أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. دي نرستس كلونا تيرشو يوسف عليه السلام فجيل كده بادشاه خوب ولده او خوب داسي ولده چه داغي ذكر اول كي بيان كي وقال الملك والبادشاه اني ارى زينما مطلب خوب كي نما سبع بقرات سمان و سربي غواغاني سمان من سربي غواغاني يأكلهن سبع عجاف تخري ديولرا و خوار غواغاني يعني و سربي غواغاني دي و خوار غواغاني دي او دا خوار غواغاني را لگي و سربي غواغاني خوري و سبع سنبلات خضر و اخرى يابسات او و وگي دا غنم وگي شنه دي و اخرى يابسات او نور و وگي دي چاغا وچ دي ديو تيوي يا ايها الملأ اي سردارانو اهل دربار افتوني في رؤيايا ما تزما ده دي خوب مباركي تعبير راكي افتوني مانا فتوى يعني تعبير راكي ما تا ان كنتم للرؤيا تعبرون كتاسو ده خوب تعبير كونكي قالوا ديوي اضغاس احلام ودا گڈوڑ خوب ندي يو رؤيا ده رؤيا سي خوب توي يو حلم احلام جمدا دا گڈوڑ خوب نو توي پراگند خوب نو توي لکيږي نو اضغاس احلام ودا مجموعه ده پراگند خوب نو دان اضغاس خو جمدا ذغ سند ايوب عليه السلام ته الله تبارك وتعالى فرمول خذ بيدك الضغصا یو موٹے واخلہ نے موٹے چپائے کی مختلف ڈکی جارگوئی پراتی پائے کی سل ڈکی پکی نو دا دغ سن چی دا مختلف سیزون نارا جمع شوی یو موٹے نو اضغاس و احلام دا مختلف خوبونو یو مجموعہ یعنی دا یو صحیح خوب نرے بلکی گرد بڑ خوبون را جمع شوی دی پکی وما نحن بتأویل الاحلام او نیو مونگا په تعبیر د ګډوډ خوبونو باندې بعالمین ماهر وی د شکار ده چې موږ د خوبونو ماهرین یو لیکن دا ګډوډ خوبونه دي نو صحیح خوب چې ویني بیا موږ دغه مهارت لرو دا ګډوډ خوبونه دي موږ د دې مهارت نه لرو دینه پته لګی دا د اهل دربار وو درباریان د دربار مفاد او مراعات غستل لیکن په دې باندې پویدنه د خوبونو د تعبیر باندې نه پویده وقال الذي نجا منهما او ويل اغا کس چې کوم دغه دوه کسانو کې یو چې نجات مندلو وذكر بعد امه وذكر ان تذكر تذكر بعد امه او دت رايات شو ډېر زماني نه پسو دا اوس اته نه کال تیر شوی دی نو دت اوس دا ډېر زهین سړیو یو زهین سړیو کنه وی انا انبئکم بتاویله وی زب تاسو د دې په تعبیر باندې خبر کم فارسلون نو ما ولېږي یعنی هغه څوک چې ماته معلوم دی هغه ته مې ولېږي نو هغه په جیل کې دی یوسف راغی یوسف علیه السلام ته وی اے یوسف دې د مینځ کې را تفصیلات قرآن ټول پریښي دي چې بادشاہ بیا دې لېږلی دی انتظامات کړي دي چې واپس لاړ شه جیل ته تپوس ته وکړه جواب راوړه دا هر څه بس دې راورسېده یوسف اے یوسف ایها الصدیق اے صدیق یعنی کثیر الصدق صدیق ویل کیږي کثیر الصدق ته موږ ویل صدیق او صادق څه فرق دی صدیق هغه چاته ویل کیږي چې صحیح چې څه په خوله خبرې کوي دقې په زړه کې بږي او صادق کله کله دروغجن هم رښتیا وایي چې په دغه وخت کې رښتیا وایي
أفتنا في سبع بقرات الجواب رقم تعبير رقم تدوغ وقال مبارك سمان تسر بيدي يأكلهن تخري ديول سبع عجاب وخارق وقاني وسبع سنبلات أو وقي خزر تشندي وأخرى يابسات ونور وقي تشغوش دي لعلي أرجع إلى الناس كي ديش زخرك توابس شما إن دي دا پارا زخرك توابس لار شما لعلهم يعلمون دي دا پارا چاوستا مرتبه و پیجنی يعلمون منزلتك في العلم استا منزلت و مرتبه و پیجنی قال دوتو وي خوب تعبيري وتوكو وي تزرعون تاسو بكاشت كوي سبع سنين دأبا وكال مسلسل دأبا مسلسل فما حصدتم فزروه في سنبله نو سچم لو کړه هغه په وګو کې پرې دی چې لو موکو کنه د دې غلب غوبل کوي نو ترې شر کوي بنا غوخ کې غوبل وي کنه چې دا به تی وباسې نه د وګو نه په دې وګو کې به پاتې او د دې بنیادی وجه څه ده چې فزروه في سنبله په دې وګو کې پرې دی په دې کې دنه دانه محفوظه نه خرابېږي او چې لدی دروځي د بیا خرابېږي د حفاظت کوم الله تنظیم کړی دی د دې نه خین تنظیم ته په خپل کندو خمبک نشي کولای د ویانې به استعمالې وسوسه د غلطم د محفوظ نو د قصيبه دی وګو کې پرې دی الا قليلا مما تاكلون مگر لږ هغه چې کوم تاسو خوري کړه د خوراک ولا تیر سره روبا سره د نن د دې وګو نه او نورې پرې وګو کې پرې دی ثم ياتي من بعد ذلك سبع شداد بیا براشی د دې نه پس وکلون نور وکلون یو قحط را روان دی نو یاکل نه چې دغه کلونه بخوري ما قدمتم لهن چې سوال تاسو مخکې یخودي او د یخودو طریقې دغه ده نو ما قدمتم لهن یعنی ما اعددتم لهن الا قلیلا مما تحسنون مگر لږ هغه څه چې کوم تاسو ځان له محفوظ کوئ دا تحرزون وتدخرون للبزر بزر تخم ته ویل کیږي نو چې د تخم د پاره کوم ساتي دغه به پاتې کیږي نور به دا کارونه وخوري ثم یاتي من بعد ذلك عام بیا به د دې نه پس یو بل کال راشي فيه یغاث الناس فيه یغاث الناس چې په دې کې به د خلکو فریادرسي وشي د خلکو فریادرسي به وشي یعنی الله به فریاد واوري باران به وشي وفيه يعصرون او په دې کې به دوی بیا رس نه چوړي نو څه شی به نه چوړی به انګور د هغې نه به شراب جوړوي زیتونو نه به تیل جوړوي د شړشمو نه به تیل جوړوي او داسې ډېر شی څیزونه وقال الملک نو بادشاه ته د خوب تعبیر چې راورسېد بادشاه پوه شو تعبیر خو ټیک دی نو بادشاه وي ما لی راولی وقال الملک او بادشاه وي ائتوني به راتله وکئ ما ته په ده باندې شاباش ما ته دی راولی دی ما ته راولی د ایتونی بهی پخوانی ترجمه دی دغه راتلو کې په ده باندې ما ته نو پښتو ده خو پښتو نه ده معنی څه ده د بهیم د با وجه ویلې وه ایتونی بهی دی ما ته راولی فلما جاءه الرسول نو کله چې ده ته هغه رسول راغی د رسول نه مراد څوک دی هغه استازی راغی قال دوته وی دی استاد ته ارجع الى ربك خپل آقا ته بیرته لاړ شه د جیل نه نوزه مده وی بس تر ازه کنه جیل نه روبس د بادشاه حکم وکنه نو چې ته لاړ شه خپل آقا ته فسأله دا ګوره فسأله دل تر هغه کنه فسأله دا رسم املائی څنګه یې یعنی رسم د لغت عربی چې اوس څنګه دی فسأله دا امر دی کنه اسأل اسأل جوړ شوی د تسألونا نو چې کله ورسره پا راشي نو فسأل نو الف به موجود وي که به نه وي موجود صرف ساکن به وي د پا د وجه نه چې پاتې لرې کیږي بیرته به اسأل جوړیږي هغه الف دلته چرته دی نشته دی نو دا څه شی دی دا رسم عثماني دی دا رسم املائی خلاف دی دا رسم املائی لیکن دا قرآن کریم دا حفاظت په علاماتو کې یو دام دی چې رسم عثماني
پخپل اغه زمانه چې کوم رسم الخط هم اغه موجود ده محفوظ ده او کدا دلته چا بدل کو چې فص ال هو څنګه ورکو فا الف او بیا سین حمزه غلط وایي پکې به اعتراض کیږي دا ځکه د قران کریم حفاظت چې الله کوم ذمہ غسته ده پاکي یو تنظیم دام ده چې امت د تبدیت بالکل د دې اهمیت ورکړې ده او د دې غلطۍ چې څومره داغي خلاف څه راځي نو که څوک وایي چې زه خیر ده د عربي د رسم الخط مطابق یې کوي کنه دې کې به څه خرابي راشي نو خرابي پکې راځي نن عربي ان رسم املائي داسې دی چې الف پکې لیکلی کیږي او بل ځای کې دا برابر دی هغې سره سل کاله پس رسم املائي بدل شو موجوده ده زما هغه زمانې بیا به د هغې مطابق بدلو دو سوه کاله پس بیا رسم املائي بدل شو بیا به د هغې مطابق بدلو د قرآن کریم حفاظت به په خطره کې پرېوځي حقانیت د قرآن به مجروح شي او د حفاظت دا ټوله خبره به ګډه وډه کیږي بیا به پکې خلک د تبدیلۍ لاره پیدا کی دا لاره پکې نشته د لبر لفظ راځي که نه فؤاد د حمزې کور پکې نشته په فؤاد کې د حمزې کور نشته جدا حمزه ده که نه لیکن دا سر چې څنګه هغلته لیکلی شو دغسې به لیکلی کیږي همداسې ده چې کوم مونږ مخکې تاسو ته ویلو که نه صلات زکات دا په واو سره لیکلی کیږي دا خصوصیت د قرآن دی د دې نه بهر یې نشي لیکلی نو فاسأله نو لاړ شه خپل آقا ته مالک ته فاسأله نو تپوس دې وکړه ما بال النسوة اللاتي قطعن ايديهن چې څو حالت یعنې څه دی حالت څه د معامله د هغې زنانو اللاتي قطعن ايديهن هغه زنانه چې هغوی خپل لاسونه کټ کړي وو دې ځای کې د امراۃ العزیز ذکر پکار وکړه نه چې د عزیز د ښځې نه تپوس وکړه که نه چې ما باندې الزام لګولی وو نو هغه څه وو اوس هم دی دا اخلاقی لیول دی که نه اخلاقي معیار دی څومره ظلم شوی دی د یوسف علیه السلام سره او دې زنانه څومره زیاتی کړی دی دې ښځې لیکن د دې باوجود یوسف علیه السلام د هغې نوم نه دی اخیستی نوم نه لی بس دا هغه ښځو نو ټوله معامله خو واضحه شوه که نه د هغې حالت معامله څه وه چې هغه لاسونه یې کټ کړي وو هغه قصه څه وه د دې اول راته وضاحت وکړي نو یوسف علیه السلام د جیل نه هغې پورې نه راوځي چې څو د ده د براءت اعلان دی په خپله نه یې کړی او د خپلې ګناه اعتراف یې نه یې کړی په شخصیت باندې داغ او بیا د پیغمبر په شخصیت باندې دا ډېر لوی خبره ده ما بال نسوة ما بال النسوة اللاتي قطعن ايديهن ان ربي بكيدهن عليم او دې ځای کې دا هم یوه خبره ده چې عزیز مصر د یوسف علیه السلام محسن خو دی که نه ساتلی دی په خپل کور کې زیور ورکړی دی عزت یې وله کړی دی نو د هغې بدله یوسف علیه السلام داسې نه ورکوي اوس اگر که وروسته بد شوي دي زیاتی شوی دی ظلم شوی دی همدا هغوی د طرف نه شوی دی ان ربی بیشک زما رب بکیدهن علیم د دیو په تدبیر او په سازش باندې په دې صنیع باندې بصنیعهن علیم خبردار دی قال وی عزیز مصر ما خطبکن سوال جواب راغی که نه ما خطبکن دلته ما خطبکن ما شأنکن ستاسو شان څه دی امرکن لیکن اردو کې چې د دې په پښتو کې وایي که نه چې ستاسو تجربه څه ده په یوسف باندې د یوسف مبارک ستاسو تجربه څه ده اذ راوتن یوسف عن نفسه کله چې تاسو مطالبه کړې وه د یوسف نه د هغه د نفس د یوسف نه خو ټولو ښځو مطالبه نه وکړې خو د عزیزي مصر ښځه کړې وه لیکن دلته د ټولو ښځو ذکر چې دی که نه چې د زنانه ذکر الله هم نه دی کړی د دې یوې ښځې یا د عزیز مصر هم د دې ښځې ذکر نه دی کړی ما خطبکن ستاسو څه تجربه ده د دې ښځې نه تپوس پکار وو که نه د خپلې ښځې نه تپوس پکار وو نورو ښځو خو تجربه نه وه تجربه خو د عزیز ښځې کړې وه لیکن دلته هم د عزیز هغه غیرت یاد ساتئ او زبردست د غیرت چې کومه مظاهره د مخکې نه کړې ده که نه شروع ده نو هغه دلته کار فرما ده ډېر زیات غیرتي وو ډېر څه وو غیرتي وو ده قلیل الغیرت امام نصفي خبره
ډیر خو خبره ده چې غیرت پکې کم لګ نه ډیر شي کم ته چې کتی و چاړو ونه دغه قسم غیرت پکې نه و دغه قسم غیرت پکې نه و نو د ټولو خزو نه تاسو کو قلنا حاشا لله ندیو سوی حاشا لله پنا د الله ما علمنا علیه من سوء مونگا د د مبارکی حصہ د بدی شایبه د پیدا کړي ما علمنا علیه من سوء سبدیم پک نه د پیدا کړي قالت امراه العزیز نو خزید عزیز وی الان حصحص الحق وس حق کارشو حصحص الحق ظهر حصحص ظهر وتبين حق کارشو انا راوته عن نفسه ما ددنا مطالبه ددنا نفس کړي وای د بدکاری مطالبه ما کړي وا و انه لمن الصادقين او دا یوسف چې ده کنه د صادقین نه یعنی رښتینه ده په کوم خبره کې په هغه خبره کې چې هغه ویلي هیرا ودتنی عام رښتینه دغه خبره کې چې دا د څه ویلي هیرا ودتنی په دې کې رښتینه ده په دې کې رښتینه ده ما ته مطالبه کړي وا دا خزر او خاون ده کنه او د خاون په مخ کې وای او ټیک د ما دې سړی د دې الک نما مطالبه کړو چې راشه زما سره بدکاری وکړه او خاون د زه یې سم ته نوې نو ایشو نو نو ایشو ده کنه چې د څه څه ایشو نه ده کنه څه خاص خبره نشته خزي بل چا سره څه ده کړو څه خبره ده دا تهذیب ده دا د ترقی یافته ملک ثقافت ده نن د امریکای ثقافت د فرانس ثقافت د برتانیي ثقافت د روس او د چین او د جاپان ثقافت د بل د ټول ثقافتونه چې دي دا دغه دي او موږ ته وي جدیدیت تم بیر دا قدیم جاهلیت ده دا جدیدیت نه ده په دې څوک دوکه نشي د دې ګن بلانا الله تبارک وتعالى مونږ راستلی یو انبیا چې رالیږي دې لپاره چې د دې ګن نه راوځي د دې ګن بلانه چې ته راووتی دې ګن بلانه نو الله به کامیاب شي نو دوی مونږ دغه دې ګن ته واپس بیایي دا خبره ختمه شوه ذلک لیعلم انی لم اخنه بالغیب ذلک دا یوسف علیه السلام وایي دا کار چې مې وکړو دا استاز چې مې واپس ولیږه دا د څه لپاره لیعلم العزیز چې عزیز ته پته ولګي انی لم اخنه بالغیب چې ما د هغه په غیاب کې د هغه سره خیانت نه دی کړی دا پته ولګي عزیز ته چې ستا په کور کې اوسولی وم او تا ماله اکرام راکړی ویلي دي وکړه اکرمی مسواهو ما د دې احسان په جواب کې ستا د کور سره څه خیانت نه دی کړی زه دا به لوی خیانت یې کړی یو سړی په کور کې ته پاتې کړي او د هغه عزت وکړي احترام یې وکړي او هغه په کور کې داسې یو عمل وکړي دا چې کوم شوی دی که نه کوم خبره چې راغلې ده مسله چې راغلې ده نو دا خو ډېر لوی خیانت دی که نه وایي دا ځکه چې عزیز ته پته ولګي انی لم اخنه بالغیب د ده په غیر موجودګۍ کې ما در سره خیانت نه دی کړی په دې ځای کې ذلك ليعلم اني لم اخنه ابن عباس رضي الله تعالى عنه مجاهد ابن جبر قتاده ابو صالح ابن اسحاق طول داوي او ابن جرير ديله ترجيح ورکړی دا چې دا د یوسف علی السلام قول دی دا قول چا دی یوسف علی السلام دی ابن تیمیه رحمه الله په دې ځای کې او د سره ابن کثیر د چونکه شاګرد دی نو هغه هم په دې خبره کې تایید کړی دی ابو حیان اندلسی دا مفسرین دی دیو چې دا قول د امراه العزیز دی د عزیز د ښځې قول دی دې ځای کې د عزیز د ښځې قول دا کیدای نشي دا ممکن ده د دې وجه نه ابن جریر او د لولو مفسرینو رای دلته کې بلکې د جمهور مفسرینو رای داده چې دا قول د چا دی د یوسف علیه السلام دی مولانا سید ابوالعلا مودودی رحمه الله په دې ځای کې په ابن تیمیه باندې سخرت کړی دی هغه فرمایي مجھے تعجب ہے
لیکن مجھے تعجب ہے کہ ابن تیمیہ جیسے دقیقہ رس آدمی کی نگاہ سے یہ بات کیسے چوب گئی کہ شان کلام بجائے خود ایک بڑا قرینہ ہے جس کے ہوتے کسی اور قرینے کی ضرورت نہیں رہتی. ما تعجب ہے کہ ابن تیمیہ نے دقیقہ رس انسان دی نکتی تسنگ نظر سے دلے چہ شان کلام دلتا پخپلا یو قرینہ دا چہ بلی قرینی تا ضرورت نشتے دے دا وی کنا تا سو سمیں خندہ بدرزی کنا چہ زلیخی ہوئے چہ دا کار میں زکو وکو دا اقرار میں زکو وکو اقرار دا بدکاری کی امام مطالبہ کرے وا چہ عزیز تا پتہ ہو لگی چہ دا اگر پا غیر موجود ہوئے کہ ما دا غصر خیانت نو کرے چھر لے خندہ ورزی کنا ورزی او چہ دا خبر سو کیستا با مخی دا خزی زلیخو والاڑی او دا خبر کئی او تو تا موجود ہے کنا تب تو سوے خلا دے بندکا شرم ندرزی دا خبر کئی چہ عزیز دا خبر میں زکا وکڑا چہ عزیز تا پتہ ہو لگی چہ دا اگر پا غیر موجود گی کہ ما دا اگر سر خیانت نو کڑے کارا عزیز تا پتہ لگی دل چہ یوسف خیانت ندے کڑے دیکھو کڑے دے دیکھو کڑا کا ارادہ کڑے وا دیکھو ارس باقی دا واقعاتی شہادت راغلے دے واقعاتی شہادت واقعاتی شہادت دا دی خبری راغے موجود شو چہ زلیخہ پا غلط نا دی مطالبہ کڑے دا او دا خضو پا مخ کی ویلی دی چہ زمان سر با خٹک دا بدکاری کئی کنے جیل تا چوما نو دا خبر خوبا دی پسی وڑول مشمات لبا خندہ ورزی شکل تو گورا خبر تو گورا او دان سبا خو زلیخی دو برا مقام مندلے دے دا یوسف زلیخی دا قصی دا وجنا چہ تا زلیخی تا بدی ہوئے گا نا نو ٹول خلق زنانا پا کم قارشی نو دل زنانا ہوئی چہ دا زلیخی تا بد چی دینا ہوئی مگی باغداران کے درس زنانا پا کی ناستی ہوئی مگا دوری تفسیر دا شپے کاؤ ماس خطن جمعی او جمعی کی زنانا پا مگل تشریک مستم پروگرامی خو موضوعاتی درسی مگل تا باغدار دوری تفسیر شروع کرے ہونا زلیخی جرال نمیسو کہ یو کنجر خز تول دا اللہ دا پیغمبر دا آگئی نا دوبرا لوی تکلیف مندلے دے زنانا خپا شوئے دکھو دا زلیخی تے بد ہوئی اوڑی را خخزوا نو میں چھتا زلیخی تا خخزوا ہے ایک نا نو دا خپل زان بارا کی بیا سوچو کئی چھتا سو سنگ خزی ہے دا زلیخ سنگ خزوا دا تول تاری پورا دی کریم جسا بیان کردے دے چھتا زلیخی تا خوئے و بیا بستا بارا کم دو سوچ کو متاتم بیا بدوئے ما دا خلق سوچ نہ کئی خبری تا اس تو سوچ نہ کئی چی زلیخہ خشوا لکا یوسف علیہ السلام خد نو کڑی چی دا کاری نو کڑی بیا خدا خبر شوا کنا چی زلیخہ خخزوا دا کارو نیر ٹکو کنا خو دا یوسف علیہ السلام دا بیا بغلطو نعوذ باللہ نو چاگی تا دوئے دا بدکار خزوا بد اخلاق خزوا نسوئے دا جی نا دا خود دیسی بیل داری پکار تو ما تا دی یو خوبی ہو خیر قدر یو خوبی ہو خیر دی خزی یو دی سکار دی دا بدکاری دا بد اخلاقی دا چکم کردار دے قرآن کریم پاکی رد کردے دے نو دا قول چی دے کنا چی عزیز تا پتہ ہو لگی چی ما دا غصر دا غصر پا غیر موجودگی کی خیانت نو کردے دی ایک تاسو گو رہے کنا دا مخکنی فقرہ چی دے کنا الان حس الحق انا راودته عن نفسه دا خو د زلیخې خبره کیدی شي لیکن دا بله خبره خو د زلیخې خبره نشي کیدی یعنی دا چې کومه خبره دلته دی کړې دی که نه ذلک لیعلم انی لم اخنه بالغیب تاسو وایي دا خبره د هغې ژبې نه راوتی نشتي راوتی دسې خبره کومه خبره دا مولانا مودودی رحمه الله دلته دا ټول راجمع کړي په ترجمې القرآن کې ډېر زبردست تجزیه کړې ده فرمائی دا وڑا بی خبرہ مخی چکم تیرشوی دا خورا ہوتا جید دا دوی با خبرہ چکم دا ذالک لیعلم انی لم اخون ہو وی دا دا اگر جبینا راوتون کی خبرہ نخ کاری دا کمی جبینا کمی جبی چی مخ کی ویلو چی حیط لک وغلقت الابواب وقالت حیط لک دا اگر جب دا او بلا خبرہ کم چی دا ویلیو چی ما جزاؤ من اراد بے اہلک سوءن ادروغی چی ویلیو او کم جبا چی ویلی چی
لئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين. وبيارست بخبل إقرار كي أنا راودته عن نفسه ما تي مطالبة كده وده ده نفس بدكاري. ده جملة ده أغي جبي نشي كده ده كمي جبي كده شي أو ده جملة ده أغا باكي زب يقرار كنا دا دا اغه جبی فقره کې دی شي چې کوم جبی مخ کې سویلو معاذ الله انه ربي احسن مسوايا او رب السجن احب الي مما يدعونني اليه او بل والا تصرف عني كيدهن اصب اليهن. دا جمله چې کوم جبی دراوتلی دا جمله دا اغه جبی کې دی شي. یوسف علی السلام وی دا د دې لپاره مې دا کار وکړ چې استاد مې واپس کو چ عزیز ته پته ولګی انی لم اخنه بالغیب چې ما داغه په غیاب کې داغه سره خیانت نو کړه داغه د خزې په بار کې و ان الله لا يهدي كيد الخائنين او بشک الله د خائنین کېد نه کامیابی. نو دلته ګوره کنه د خائن کېد نه دی کامیاب شوی کنه ناکام شو کنه ناکام شو د زلیخې سازش ناکام شوی دی. و ما ابرئ نفسي او دا ګوره خبره جاری ده کنه او زه خپل نفس تبرئه نه کوم یعنی خپل پاکوم نه د خطا نه چې زه خپل نفس پاک کوم. ان النفس لاماره بالسوء بیشک نفس خو همیشه د بدی حکم کوونکی دی نفس خو همیشه بدی طرف ته رابلی خلق الا ما رحم ربي دا ما په معنی د من باندې دی ښه مگر هغه څوک چې رحم وکړي په هغه باندې رب زما نو هغه بچ کی نو په ما باندې الله رحم کړی ان ربي غفور رحيم بيشك زما رب بخون كيو مهربان دي. وقال الملك اتوني به او بادشاہ وی رات لو کی مات پد باندي اشابش را ولي مات دي بادشاہ سوي زب زڑی ترجمه استا سن یریشی او دا سم یاد شون بابل کاروشی اتوني به ما ترا ولي دي استخلصه لنفسي چې زه خالص کوم د خپل ځان لپاره یعنی خپل معاون جوړ کما د ځان سره واخلم. فلما کلمه نو کله چې ورته خبرې وکړې قال ده ورته وی انک الیوم بادشاه یوسف علیه السلام ته وی انک الیوم لدینا مکین امین بیشک ته زموږ سره نن ورځ ان نن مکین مکین من المکانه فی الجاه اے متمکن نافذ القول ته دلته زم سره اوچتې مرتبې والے مکانتون والے یوازې مکان هم نه درکړی مکان هم یوازې نه دی بلکې سم درکړی مکانتون. نو د مکانون او مکانتون څه فرق دی؟ ما الفرق بین المکان والمکانة مکان څه ته وایي؟ مکان ځای ته وایي مقام ته وایي او مکانتون مرتبه او منزلون او منزلتون کی فرق ده؟ منزلم زه کور او منزلتون مرتبه مرتبه. نو دلته کی مکانتون تزم سره مکانت والے یعنی مرتبه والے امین او معتمدی او معتمدی زم سره. قال ان ذوت وی یواز بدی کارن کیگی اجعلنی علی خزائن الارض اجعلنی علی خزائن الارض د ځمکې خزانې راته والکه د ځمکې خزانې والکول مطلب څه دی؟ دا یوازې د پیسو د مالیاتو د انچارج خبره نه وه. خلک پلانې د ټولو خزانو مالک دی د دې مطلب څه دی؟ د هر څه خزانې یوازې مالی خزانې نه دا ټول ملک ماته والکه زه پرې پوهېږم زه په چلولو باندې پوهېږم. نو د دې خبرې چې کله وکړو نو انی حفیظ علیم ځکه د دې لپاره دوه صلاحیتونه پکار دي یو د دې مهارت پکار دی علم او بل د دې خزانو حفاظت هم پکار دی. نو یو یې حفاظت دی بل د دې سمجھ او د دې علم پکار دی. وکذالک مکنا لیوسف همدغه رنګې ځای ورکړو مونږ یوسف ته مکنا لیوسف فی الارض مکنا من د اقتدار مکانتون هم ولور کو یعنی مرتبه هم ولور کړله یوسف له په ځمکه کې د اقتدار لار هم د ده همواره کړه
يتبوأ منها تدب زيج وراو منها ذا دي اسمك ذا مصرنا حيث يشاء شكم زي بيخوا خوا نسيب برحمتنا من نشاء منغور كوخ بالرحمة نكابل شان ترجمة سنگوي رسولكو منغا بخبل رحمت باندي اغا چاة چخوا خمشي نسي ورکو منغا خبل رحمت نسيب رسو منغا ورکو منغا خبل رحمت من نشاء واغا چاة جزمو خوا خشي ولا نضيع اجر المحسنين او نزايكم اجر المحسنين وسنگ دلت صابرين صبر كونكو ولا اجر الاخره خير للذين امنوا او خامخ اجر وبدل الاخره دير غره داغ كسارو دپاره چکم مؤمنان دي وكانوا يتقون او دي تقوا داري دا کیسه ختم شو وس بل طرف دي بل اله حصہ شروع شو چې خلق قحط چکم منصبو خوب ورشتیا شو غله ذخیره شوی ده قحط راغه او دومره ډیر شو چې د مصر نه علاوه په ټوله دنیا کې قحط ده په ټول خوشا کې په مصر کې قحط نشته زکات دې ته منیجمنت وې یو د سامان موجودگی د وسایل موجودگی یو د وسایل تقسیم د دې استعمال د دې منیجمنت نو چې منیجمنت نه وي وسائل بطول ضائع کیگی طول ضائع کیگی پک کرک کی گیس را ہوتے دیکھن کرک والا کم دی سوکشتے کرک والا گیس کی رو تو پک کرک کی گن منیجمنٹ سے پکارو چھ کمزے کی گیس رو زی قانون دے باقی دا چھ در طول ناول بدا کی خلق تو رکھے کیگی داوی پہ حق دے دیول تا کرک تا گیس ورنکو بوئی تلو پنجاب تا انڈسٹریل سٹیٹ تا اول ورسو چلتا باول سی ضرورت دے کارخانو ضرورت دے کرک والا دا قصی پایتی شو تکلیپو نم آگئی تیر کرو از مکم دا آگئی دا او دا چی جوڑی دل کی دا کنا دا تلو درسنو بدے جوڑی دو کی کم تکلیپ دا آگم کرک والا تاو نو بیاسی چلو شو کرک والا سوکڑا پایپونو پلمبرانی کنا دا پایپونو ماہرین دا به راوستو په پونه ځل راوړو مین لاین د کټ کو ځان له کنیکشن د گیس واغستو کوړته په بوتو کلی ته نو خرج لګیا لري ځان له کنیکشن د گیس د مین پایپ نه بیای نو چې کوم ځای کې نیمه انچ په پور کې خلک نه غیب دوی چې په بوتلو نو ته نورو دم په گیس باندې شروع شو او په خلم په گیس شروع شو هر څه شی په گیس باندې او زه ولتم کې قران کلاسي په کار کې موږ دې روان یو طرف ته خلق د ګیادي کودای شو رده مچ د خلق سکی وې د زال لګیس بیې په خپل خلق زال په لمبر راوستل زال لګیس بوزي حکومت سره وې او د حکومت چې کوم امدا ایم پی ایزو دی ولا پیسې ورکې پینځل کزما را پړ نو ور تاسو دا کله زال لګیس بوزي اته تاسو سره لګي 2 لک روپې لګي 2 لک واغ زال لګیس بوزي دا لګه دغه د چینی د ځان له وګرا وړي سو دغه سي ګيس دا د شي روان نتیجه څه شو ګيس په کرک کې ختم شو نو د ټول جنوبي اضلاع او د ټول علاقې چې څومره ګيس پرو کنه هغه صرف په کرک کې ځای شو د اخر کې د ټول ګيس بند کو ټول خلکو ته او لوی مسله پیدا شو کرک ولته ما ویل دا شی ناجایز دی غلا ده دا مکوي نماله په کلاس کې تاسو کو نو په کلاس کې جواب ورکړی شي خلک وزرګونو خلک په کلاس کې زنانه نارینه نه موجوده خو حرام دي دا خو غلا ده اگر که تاسو حکومت زیاته کړی دین زیاتی په جواب کې به تغلا نه کوي کنه هغه زیاته دی هغه ظلم دی دا غیر مخنیوي په کار دی دا خلکو سوي کارک والا وی چې درته تاسو مکو دې په دې نه پوهیږي دا خو دې ځنه نه دی کنه دا خو د کارک حالات نه دی خبر خدا دا نقصان سو وجه نه وشو مهارت نشته دی د منیجمنت مهارت نه لایقی ده نه اهلی ده ګیس راووتو وسایل ښه ډېر شه ګیس دلته ښه ډېر شه پټرول به راووتل لیکن ستا سره منیجمنت نشته د هغې نتیجه سره ټول شه ګډوډي روانه ده دلته کې یوسف علیه السلام چې کوم منیجمنت کړی دی که نه نو د هغې د دې ماهرې مزه د دې ماهرې مزه نو په یو ځای کې چې کار روانېږي خرابېږي او تا ته نو پیغمبر خو الله رالیږلی دې دپاره دی چې دی به دا ټول څه په قبضه کې اخلي نو بیا واله کراته وکذلک مکنا لیوسف
دقرنگ زیورکم کو یوسف تا د اقتدار لار مبارک بس مکه کی یتبو منها حيث یشا نصیب برحمتنا من نشا ولا نضيع اجر المحسنين او نزاكم اجر د دسی محسنین صبر کوونکو ولا اجر الاخره خير للذين امنوا او خامخ اجر د اخرت سره غور دے د هغه کسان د پاره چې مؤمنان دی او غی تقوا اختیار کوي دا دا مضمون چې پوره شو کنه اوس د منیجمنت د وجه نه او د خ انتظام د وجه نه په مصر کې قحط نشته نو رورو چې د خلکو غله ختمې ده شروع شو نو مصر تر روان دي غله ورکه چې غله ویسي د دې غلې لپاره نور زبردست انتظام کړی دی چې دا خو خلک رالو ډیر وی وړ کنه دلته کله چې د وړو کیمرا شي یا د غړو کیمرا شي یا بازار کې د خوراک سامان د خوراک سامان ورته ضرورت دی نو مالدار خلک څه کوي زر مارکیټ ته لاړ شي لکه د وړو یو ډاډ سن را ډک کې راوړې کور کې دی ځکه چې څه پته لګي بیا ختم به څه کوو غوړي به راوړې کې دی وریجې به راوړې ځکه کیمرا روان دی ذخیراندوز چې کله ذخیراندوز د میلیونو والا شروع وکړي که نه کمې کړي کم نه یي دوی په خپله کم کړي چې قلت راشي ذخیرہ دوست دے کہ نا دا ذکر ڈے لوی مجرم دے سنگین جرم دے کئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے بئس العبد المحتکر ذخیرہ دوست دیر خراب سڑے دے ان ارخص اللہ الاسعار حزینا و ان اغلاها فرحا کہ اللہ نے رکھون ارزان کی نو دے خپشی اور کہ اللہ گران کی نو دے خوشا رہی گیا ذکر دے غلب یا روباسی خرسی کہ نا پا گران قیمت بنی متیادی پا 270 روپے 20 کلو لڑو تیلو او دیو پټ کړو وړو د مارکیټ نه ویسته خاص خاص دی کوم ته د پټ میلاوي د پغلا باندې نو ګران شو چې ګران شو نو سو وو سو ته ورسېده کا تو سو ته ورسېده بیرته وچ موږ په دې خلکو لور کول شو وړو راويسته خرڅول شروع کړو په دې ګران نو به ارزان کړو چې موږ 100 روپۍ ارزان کړو نو وو سو باندې شو د 270 نو ورسېده دا د دیو ستراتیجی د حکمت عملی ده کوم شي چې ګران ول غواړي کنه چې خلک یې سره ومني نو سر ډبل یې ګران کا ڈبل ٹرپل سو چت دے گران کا نو دو سو ستر نو رسیدہ تو سو تا نو بیا خلق کو چگی والی نو سر روپے ارزان اکڑا نو وہ سو تو رسیدہ دا پا دی طریقہ من دا ما پیاس چکم دا گرا دیرا گولی نو دیز ایکی چکم خلق دا کارو نو کئی کنا دا ما پیاس چی موجودی د دې په نتیجه کې چې کوم نقصان بیا کیږي نو خدای چې غلط په یوځای ختم شو راوځه ذخیره کړه ټوله نو ویو شی ویوړ ذخیره کو ځان له بس چې دغه مزید باقي خلکو محروم پاتې شو داسې زبردست حکمت عملی اختیار کړه چې څوک راځي هغه ته به یو بار غله ملاویږي څومره خلک راله هغې ته هر یو ته یو بار دی په دې طریقه باندې منیجمنت کړی دی چې غلم محدود پات دغه شي تقسیم شي او ډیر دغه چې متم نقصه کیمرا دي چې خلکو تم پورا پورا ورسي نو یو بار ورکی چې کوم څوک راغلی دی هغه نه ورکی نو په کور کې چې یو کس دی نو دی به یو پیټې وړي د ده خپل کور دی لپاره یو دوه دی نو دوه په دې طریقه د یوسف علیه السلام ورونه هم راورسېد مصر ته د څه د غنمو د دانو دپاره وجاء اخوة يوسف او د يوسف رونا راغلل فدخلوا عليه نو د خواته ورتنه وتل فعرفهم نو دو پی جندل وهم له منکرون او هغوی دی و د پی جندل منکرون معنا ناشنا ګړون کیو دا ولی چې هغوی په دې وجه ونه پی جند چې د بادشاه په تخت باندې سړی ناست دی د بادشاه په لباس کې دی نو وې نه پی جند اگر چې خپل رور نه پیژندل څنګه کېدای شي خپل رور چې که نه خپل رور تاسو خپل رور نه دي که نه د لرې نه خپل رور پیژنې که نه پیژنې دا زما رور دی بهرحال دوی ونه پیژنده ولما جهزهم بجهازهم یوسف علیه السلام خو پیژنده یاران خو راورسېده چا چې ما سره دا کار کړی و صحیح کړی و غږ یې ورته ونه کړو چې سامان کله تیار شو که نه اوس خو ته ډیره موده پس دا کافي کلونه تیر شوي دي که نه د دې بادشاه شوی دی د جیل زمانه اته نهه کاله تیره شوې ده
بیا سوات نه کاله د بادشاہی تیر شوی دی مخبل پلار ولا یاد شوی کنه پلار رور دا ټول چې دی ولید ویل وی پی جن سامان چې تیارول شروع کړ کنه ولما جهزهم بجهازهم کله چې تیارو د تیارې کو د دیو سامان بوجونه ډکول جهاز ولکېږي عدة السفر د سفر چې کوم سامان یې د دیو تیارو نو قال اتوني وته وی ائتوني باخ لکم من ابيکم بلې ترجمه وکي اولې ترجمه کې قصه به رسته وکړي بیا ائتوني باخ لکم من ابيکم څوک به ترجمه وکړي ته وکړه څو د پلار نه راولې مالا د دې خبره شو کنه او صبر وکړه صبر وکړه ته وایې ها دا دې ګوره دا ډیر خلک دا ترجمه کوي دا چې وکړه کنه ډیر ترجمه کوي من ابيكم من سره د پلار نه راولې مالا پلار سره دې نه راولې دلته دغه نه دی مراد من ابيكم چې هغه ستاسو د پلار نه دی او د مور دم نه دی یو ګوره دې فرق وکړي دا میراث ولا څوک دی اخو الاب او اخ الاب یو دی اخو الاب یو دی اخ الاب څه فرق دی وای ته وای اخو الاب او اخ الاب جی اګوره یو اخو الاب دی دا ټیک وای دی اخو الاب د پلار رور اخو الاب د پلار رور دی تر او اخ الاب اخ الاب هغه رور ته ویل کیږي چې د پلار نه دی د مور نه نه دی یعنی پلار شریک دی او مور جدا ده هغه چې مور یې وایي هغې ته اخ ل ام یو دی اخو الام اخو الام چا ته وایي ماما ته او اخ ل ام اخیاپي ورور د مور شریک ورور چې نو دلته اخ ل اب مراد دی اوس دا راته ووایي چې یوسف علیه السلام خو دوی ته ځان نه ښایي که نه څنګه ورته وایي چې هغه اخ من اب چې دی هغه راولی دی چې هغوی په پېژندلی دی په دې کې چې دی ورته وایي چې هغه ستاسو چې دا تپوس به دی ونه کوه چې هغه ورته وایي ستاسو د پلار نه دی او د مور نه دی هغه رور راولی تا ته څه پته لري زمونږ د هغه رور د پلار نه دی او د مور نه دی جی دیو قاعده سو قانون سو چې هغه کس به بار وړي چې کوم په خپله راغلی نو دیو چې کومه عذر پیش کړی دی چې زمونږ یو ورور په کور کې پاتې دی او هغه زمونږ چونکې د مور نه نه دی نو پلار راسره نه راپرېښودو څه وجوهات به ویلي که نه نو یوسف علیه السلام په وشې هغه ته خو پته وه نو ځکه ورته وایي دا دیو د هغه لپاره بار غوښتی دی او پوره تعارف ورته کړی دی چې هغه په دې دی وجه او خدای خبرې څه څه به ویلي چې زموږ پلار دسې دی عجیبه سړی دی دا کار نه کوي دا نه کوي هغه نه کوي که نه رول له توجه ډېره ورکړې ده والله عالم قرآن کریم هغه ذکر نه دی کړی ضرورت هم نشته دی دوی ائتوني باخ لکم راتله وکړئ ما ته په خپل رور باندې راولئ ما ته خپل رور څه چې من ابيكم باخ لكم ستاسو رور ده من ابيكم د پلار نم ده د مور دم نه علاتي رور ستاسو اگر ترا ولي الا ترون الا ترون ايت تاسو نګوري اني او فل كيله چې زه پوره ور کومه پیمانه
یعنی پیمانه پورا ورکوم و انا خیر المنزلین او زه ډېر ښه میلمستیا ورکوونکی یم میلمستیا یعنی هغه راولې نو زه به یې عزت وکړم میلمستیا به یې وکړم او زه تاسو ګورئ زه پیمانه پورا ورکوم نو بیا ورته وایي چې فإن لم تأتوني به نو که تاسو راتله ونه کړه په هغه باندې که تاسو را نه وستو هغه که تاسو را نه وستو هغه فلا کیل لکم یعنی که تاسو هغه ماته را نه وستو فلا کیل لکم نو تاسو دپاره به هیڅ کیل نکره ذکر کوو یوازې دا نه چې د هغه بار به نه وي تاسو ته به بالکل غله نه میلاویږي فلا کیل لکم عندي ولا تقربون زما سره به تاسو دپاره هیڅ څه شی نه وي او ولا تقربون ماته به نه نږدې کیږئ یعنې زما کور ته به نه راځئ قالوا دوی سنراود عنه اباه زرد چ مطالبه وو کوم غداغه داغه د پلارنه سنراود عنه اباه دا مې ته جيبه خلک دسنو چې ابانا د خپل پلارنه وینه سنراود عنه اباه داغه د پلارنه به داغه مطالبه وکو و انا لفاعلون او یقینا موږ دا کار کوونکیو دا تا چې کوم حکم کړی دی بیا یوسف علیہ السلام بل څه کار کړی دی وقال لفتیانه او وی ویل د خپلو چاته دا چې کوم الکان دي که نه تللو والا فتیان ملازمین دیو ته ووی اجعلوا بضاعتهم بضاعه ویل کیږي پونجي ته سامان تجارت ته ویل کیږي بضاعه او پونجي چې کومه یي د هغې ته ویل کیږي پونجي پیژنې سه نقدي څه شی چې راسره وي که نه په څه باندې زه سودا کوم نو هغه سره دي سپین دي کرنسي ده پیسې دي روپۍ دي ډالرې دي خو دا سره دا زموږ څه ده دا هغه بودیجه ده پونجي ورته وایي نقدي ورته وایي څه شی چې راسره دی چې په دې سودا کوو وی اجعلوا بضاعتهم کې دی د دیو دا نقدي د دیو دا پیسې فی رحالهم د دیو په سامان کې لعلهم یعرفونها دې دپاره چې دوی دا وپېژني اذا انقلبوا الى اهلهم کله چې واپس چې دوی خپلو کورونو ته لعلهم یرجعون دې دپاره دوی واپس راشي یو خدای چې د دې ښه سړیتوب پوجه واپس راشي او که نور یې ورسره نه وي همدغه پونجي به بېرته راوړو چې نوره غلپ ویسي فلما رجعوا الى ابيهم نو کله چې دوی واپس شو خپل پلار ته قالو نو ویې ویل یا ابانا ای زموږ پلاره منع منا الکیلو زموږ نه خو یو بار د غلې منع شوی دی منع منا الکیلو دې نه معلومیږي کیل نه دی ورکړی منع منا الکیلو فارسل معنا اخانا نو ولېږه زموږ سره زموږ ورور نکتل چې غله راوړو و انا له لحافظون او موږ به د ده حفاظت کوو قال هغه ورته هل آمنکم علیه آیا زه اعتبار وکم په تاسو باندې الا کما امنتکم علی اخیه من قبل مگر لکه څنګه چې ما اعتبار کړو په تاسو باندې د ده د ورور په باره کې د دې د مخکې فالله خیر حافظا نو الله ډېر ښه حفاظت کوونکی دی وهو ارحم الراحمین او هغه د ټولو نه زیات رحم کوونکی دی ولما فتحوا متاعهم او کله چې خپل سامان کولاو کو وجدوا بضاعتهم نو بیې موندله خپله نقدي خپله پونجي ردت الیهم چې څه شوي واپس شوي وه دیو ته قالو دوی وي یا ابانا ای زموږ پلاره ما نبغي ما نبغي ما نسره مونگا نور سغوارو هذه بضاعتنا دا زمونگا نقدی دا ردت الینا چه دائم راتا واپس کرده دا دائم راتا واپس کرده دا نو آغا پوش چه واقعی خبر ٹیک دا و نمیرو اهلنا دا نمیرو دا میرتون نده المیرتو میروی لکیگی پا پختو که وطمونگا بیاج وایو خلق وی عرب وی مار اهله و یمیرهم میرن و هو مائر اهله مطلب سره د خوراک سامان د بهر نه راوړي کور ته دا تاسو ته دا تجربه نشته دا چې کوم مشران یو ته په دې په خوا زمانه کې زموږ په خوانو زموږ زمانه کې هر چا به په خپل غنمو وربشو جوارو باندې گزاره کوله دا به ساتل دا به وړه کول او دا به خپل موسم ته رسول باقی ده بل موسم ته کله کله به د چا کره خپل غنم خلاص شو نو بیا به د بهر دانې اخیستې غنم بیا اخیسته دې ته به بیاجګری وي بیاجګری به غریب وو دا غریب دی خپلې دانې ختمې شوې
نو دې سو بیاج کوي وسو نو دا میرتون دی بیاج دی ویل کی نن سبا ټول بیاج ګری دی ټول د بازار نه وړ راوړي دا ډیر عجیب خبره وو چې لړو تیار وړ بو واغست ډیر عجیب خبره ته ته یاد کړه مشرانو ته یاد دي دا خبره ډیره بد ګڼه لکه د پلانې وی بیاج ګری شوې ده نو بیا به غنم واغست هغه به وړ کول د بازار نه وړو راوړل چې وړو په بازار کې واخلي چې بل چا وړو کړي اوسنګ هیڅ چا دا کار نه کوي نو دیت به بیاج وی چې کوم دانی بچا غستې کنه دی به خپل به ختم شوي نو دا مغه میرتون دی و د بیرو اهلنا او خپل کور لب بیاج راوړو رسد براوړو غله براوړو و نحفظ اخانا او د خپل رور حفاظت بم کو دا ته چې سنه یریږي کنه حفاظت بکو و نزداد کیل بعیر او یو بار شتر د اوخ بار به زیاتی مروړو ځکه چې رور را سره لاړ شو خو ظاهر خبر ده موږ ته به دغه میلاو شي ذالک کیل یسیر و دا ډیر آسان بار دی ډیر په آسانه میلاویږي قال هغه ورته وی یعقوب علیه السلام لن ارسله معکم چرته م تاسو سره نه لیږم حتی تؤتونی موثقا من الله تر را وړلو ستاسو ماته کلکه وعده د الله چې را کړي مې ماته کلکه وعده دی کړي که نه نو میثاق هم زما سره کلک نه یې کړی نو نه یې بود لیږم د څه من الله د الله طرف نه د الله په نوم باندې قسم وخورئ راته لتأتننی به چې تاسو به خامخا دی راولئ الا ان یحاط بکم الا دا ټول ګیر شوئ که نه ټول نو بیا خو خیر دی بس چې صحیح جو به ټولو ته ورسي فلما آتوه موثقهم د دیو کلکه وعده ورکړه نو کله چې کلکه وعده ورکړه هغه ته قال هو لغه یعقوب علیہ السلام الله ګوره قال الله ونوایغه قال ویل یعقوب علیہ السلام قال یعقوب الله على ما نقول وکیل الله پاغ سباندی چې مونږ وایو وکیل شاهد دی یعنی الله پاغ گواه دی چې مونږ سوایو وقال ویل یا بنی اے بچړو لا تدخلوا من باب واحد نقول يا بني ويا بني كيف فرق ده يو مفرد ده بل جمده بني جم مفرد ده او بني جمده يا بني لا تدخلوا من باب واحد فيو دروازه بدنا نوزي وادخلوا من ابواب متفرقه او ننوزي بمختلف دروازو باندي وما اغني عنكم من الله من شيء او زنه شم بچ کوله ستاسو نه د الله له طرف نه شې ان الحكم الا لله نشته اختیار د پیسري مگر د الله د پاره دی عليه توکلت ام پاغه باندې ډاډه یم او عليه فليتوکل المتوکلون ام پاغه باندې ډاډه اوسي کی ډاډه اوسي دن کی ولما دخلوا او کله چاغو نه نوتل من حيث امرهم ابوهم د کم طرف نه چې داغي پلار هغه ته څنګه حکم کړو ما کان یغنی عنهم نشد نو دے چې بچ کولای شو د دیو نه من الله د الله د حکم نه من شی انس شی الا حاجتا فی نفس یعقوب قضاها مگر دا یو مراد او یو حاجت پزړه د یعقوب علی السلام کی چاغه پورا کو نور څه خبره نو و انه لذو علم لما علمناه دا د دې لپاره و تم ویلو چې په هغه زمانه کې بلکه په نن زمانه کې د یو ملک سرحد دی او په سرحد باندې خو هټي کټي نوجوانان ځوان خلق په یو ځای یو ملک ته داخليږي نو د خلکو شک خو به راځي کنه چې دې شي څه غلط نیت مې راغلی دا یو قوم راغلی دی په یو ځای د دې نه خدای جدا جدا ځینې بد نه وځي دروازو باندې خار ته یو په یو دروازه دوه درې په بل دروازه چې په بل دروازه نو سبي جدا جدا بشي چا ویل چې دا د نظر بد نه د بچ کېدو لپاره دیو ته ډېر زیات حسن او جمال ورکړی شوی او ډېر ښایسته و نو د بد نظرۍ نه پیرېده دا هم کېدی شي لیکن داسې دومره خبره نه وه خبره اصل کې په یو ځای د داخلېدو د وجې نه شک پیدا کېدل او د دې شک د وجې نه دیو ته نقصان چېرته ونه رسي نو دا د یعقوب علیه السلام د خپلې تجربې یو خبره وه دیو ته وکړه الا حاجتا فی نفس یعقوب قضاها چدای په وید نه لزو علم لما علمناه او دی خامخا علم والو داغه
فوجد دي چې موږ هغه ته علم ورکړو لتعليمنا اياه چې موږ ته علم ورکړو ولكن اکثر الناس لا يعلمون دا حقیقت تر څو نه پیژني. ولما دخلوا على يوسف او کله چې داخل شو يوسف عليه السلام فاته ورله آوا اليه اخاه نو هغه خپل رور ځان لکو ځان سره زی ورکو د خپل ځان سره یو زی کو نو دنه چې بوتلو کنه د خپل تخت بادشاهي تخت او د خپل زی ته دنه کوم زی ته هغه بوتل مناسب ګڼل نو هلته چې کېنو نو سی وته وي قال وته وي اني انا اخوك وي بيشکه زه ستا ورور یم فلا تبتئس نو ته مخه پکېږه غم مه کوه بما كانوا يعملون په هغه څه باندې چې کوم دیو کول دیو چې کوم کار کو نو دیو څه کار کړی دی یعنې په ما باندې او په تا باندې ظاهر هغه ته په ده سره به هم وروسته څه ښه سلوک خو نه یې کړی که نه نو چې دیو څه کړي دي که نه مخکې نه نو د هغې غم مه کوه مه خفه کېږه اوس ته صحیح ځای ته راورسېدي. فلما جهزهم بجهازهم دا اوس بل ترتیب دی بل ترتیب دی چې کله رخصتوي که نه نو دی خو دا خپل رول پاتې کول غواړي دی او دا په دې وجه په دا ورته پته ده چې که دیو دا پاتې کړم نو زما پلار ته به څومره تکلیف جوړېږي لیکن دای په لږ شکو څه پته لګي او زما والا کار دې طرفه بار خو واغسته که نه راوسته خو ځکه چې بار یې په کار وو د غلې نو بار خو یې واغسته او اوس یې په لاره کې چېرته کې مار خوړلی دی پړي نه یېرېږي که نه نو دلته یو خبره وه که نه وایي چې دود جلا چارج کو پونک پونک کر پیتا ہے وایي چې پیسو کو سوځي که نه نو شوملې چې ګوټي نو بیا یې پوکیږي نو دلته خو یوسف علیه السلام خو دیو لیدل دي که نه پېژندلي دي چې څه پته لګي دیو هم په لاره د ده سره هم دا کار وکړي نو دی ته پاتې کول د پاتې کولو لپاره چې کوم ټیکنیک اختیار کړو یوسف علیه السلام فلما جهزهم بجهازهم نو کله چې تیار کړو د دیو سامان د سفر جعل السقایت فی رحل اخیه نو کی خوده هغه شاهي پیمانه سقایا هغه د اوبو پیاله هم کېدی شي دلته سقایا هغه د تقسیم دپاره چې کوم شاهی پیمانه واغم نو شاهی پیمانه کې خدا فی رحل اخیه د خپل رور په بار کې ثم اذن مؤذن بیا आवाज وکوا आवाज کوونکی یو आवाज کوونکی आवाज وکوي ایتها العیر ای قافلی والو انکم لسارقون تاسو غلی غلی قالو دیو وتوی واقبلوا علیهم دوته ورمخکو ماذا تفقدون وسشه ورکشوی دی ماذا تفقدون تاسو سشه مفقود بیا مبین تاسو سو رکشوی دی قالو دی وی نفقد سوا الملك برک کړه د مونږه پیمانه د بادشاه شاهی پیمانه ولمن جاء به او چا چې راتلو وکړه په دی باندې چا چې راوړل دا پیمانه یعنی په خپل راکړه حمل بعیر اغله یو د اوخ بار به انعام کې ورکو وانا به زعیم او کوم سړي چې دا اعلان کوي هغه زی زمواره ما زعیم منه زی زمواره ما دا به زور کوم قالو دی ویت الله قسم دی په الله باندې زم لقد علمتم یقینا تاسو ته پته ده ما جئنا نه یو راغلی مونږه لنفسد فی الارض چې په ځمکه کې ورانه وکړو فساد وکړو وما کنا سارقین مونږه غل نه یو قالو دی ورته وی چې په ما جزاؤه د دې غل سزا به صحیح ان کنتم کاذبین که تاسو دروغجن شوی قالو دیوی جزاؤه من وجد فی رحله بدلی هغه څوک ده چې د چا په بار کې پیدا شو فهو جزاؤه د هغې بدله ده څه مطلب دی د جزاؤه نه ترجمه شروع کوي که نه نه د سر ته شروع کړه قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه دا کسب سی دا به سزا به دقی نگوره جزاؤه من وجد فی رحله فهو جزاؤه د چا په بار کې چې دا پیدا شو نو دغې بدله ده د هغې پسې دغه به پاتې کېږي او سی کذلک نجزی الظالمین
ويمون خو دقشان بدل الظالمان لور كده غلو لهم قد سزا وركو مطلب يعقوب عليه السلام بشريت كي چکه مسزا مقرد دي خوغه يادي کنه ويمون غلط زوم پزي کې سوق سه شي پټکي نو چا چې سه شي پټکړه ده ام دا چا چې غلا کړم دکه سزا را دوته ولکو نو هغه وته چې بده سټک شو کنه فبدا ابي اوعيتهم شروع وکړه په سامانونو په بارون د دیو باندې قبل وعاء اخيه مخکې د بار د خپل روړنه ثم استخرجها من وعاء اخيه بیا غرو وستله د خپل روړ د بار نه روړ د بار نه راوسته نو دای چې راوسته وس دلته کې چې دې کې خبره کوي کنه چې یوسف علی السلام دا تدبیر چې کوو دا تدبیر چې کوو د خپل ورو د ځان سره ساتلو لپاره داغه باري داغه په بار کې د شیخ خودلو بیا د غلا ثابت ده په هغه باندې او بیا د دې د تاسو خلک چې په یادار څه سزا به یاغو چې کوم سزا ویل د حق سزا ورکول دلته د بادشاه څخه خپل څه قانون نه و د غلا قانون هرڅه د دې ملک شته چې د غلا قانون بنئ غلط بس سزا نه ملایږي څوک دا وی کنه یعنی جاغه ده کې دا غلا سزا نه ونه یوسف علی السلام دا غیر دیو ته تاسو کو تاسو څه سزا ویل وی زمون په شریعت کې ودی سزا ده نو الله ولا سزا ورکړي ده بیا دلته اصل کې خبره بل ده را روان ده کې کذالک کتنا لیوسف ته وی کنه چې یوسف علی السلام دا کار چې وکړ دا غوړي دوکا غوندې نه وه چې کېښودو چا ته پته نشته لی بیا وي تاسو غله یې د دې موږ خو غله نه یو بیا پکې خبره تلاشي واخېسته شو شی را ووته نو دا څنګه چلو دا څنګه کار دا وکړو الله فرمایي د یوسف علیه السلام دلته دا ټولې خبرې سوالات راځي که نه د ټولو حل څه دی کذالک کتنا لیوسف دا قرنګ تدبیر وکم د یوسف د پاره دا تدبیر وته مونږه وخت دي سوکا نو زما اوس تاسو سوالات او کړتي کړتي ختم شوي دا تدبیر مونږه یوسف ته وخو ده مونږه یوسف ته وخو ده ما کان لري خدا خا په دین الملکی دا غزه چې ما مخې تشریح وکړه چې یوسف علی السلام غل سزا چې ورکن د بادشاه په قانون کې هم سزا شته کنه د دیو نه ولې تاسو وکړو چې تاسو څه سزا به وي دیوې دا سزا به وي چې دغه په ځای به دغه سړی ستاسو کېږي دا چې کوم خبره وکړه که نه چې ما کان لیأخذ اخاه فی دین الملک ده د بادشاه په قانون کې ده د نیوو حق نه و د نیوو حق نه و هغې مطلب څه دی چې یوسف علیه السلام د دین الملک مطابق د خپل ضرر نه نیول او نه گرفتارول دا په دې بنیاد باندې نه و چې په دین الملک کې د دې گنجائش نه و د سې کم ملک تاسو پیدا کول چې د غلا سزا پکې نه وي او خصنګینه سزا پکې نه وي دا خبره نه و بلکې دې وجه صرف او صرف دا و چې پیغمبر د خپل ذاتی حد پورې د فیصلو کولو په میدان کې چې فیصلې کوي نو دغه پابند چې د خپل شریعت پابندي وکړي کنه نو شریعت خو د یعقوب علیه السلام شریعت چلی ده نو اگر چې عام نظام هغه شان جوړ نه دی لیکن د خپل حده پورې خدای په دې باندې مکلف دی چې دی به د شریعت د یعقوب علیه السلام مطابق فیصله کوي نو ځکه تاسو کو تاسو څه سزا ورکوئ وی موږ ولم دغه سزا ته پته دغه سزا ده کنه نو وی بس تیشو دغه سزا ده نو پاتې شو نو ما کان لیأخذ اخاه فی دین الملک الا ان یشاء الله نرفع درجات من نشاء او چته موږ درجات هغه چاته چې خو خمشي لکه درجه د یوسف هم چې څنګه چوته کړې وه و فوق كل ذی علم علیم او د پاسه د هر یو عالم نه بل عالم مشته دی بل عالم مشته دی یعنی د یو عالم ذات نه نبره بل عليم غرهشته دي او د ټولو د پاسه سره الله دې مطلب سره چې کچړته ګریسي څه خبر راځي چې ډیر زیات په باریکو په سمزه
ډیر زیات معلومات را جمع کیته کنه دا مکو ستانه بره یو بل ذات مشتری چې ستاره ټول درسغه ته علم دی قالو دیو خراب شو کنه مختورن شو ډیر چغي وای مخ غلال نه راغلی مخ غلال نه یو شیر اخکار شو قالو دیو وی یسرق دا اوس ګور اجب بل بدبختی ده کنه چې دیو سوې د یوسف علی السلام په مخ کې وی یسرق کده غلا کړی ده فقط سرق اخو له من قبل نو یقینا غلا کړی و یو بد روړ ده د دې نه مخ کې من قبل دې نه د دې بل روړ هغه غلا کړی و غلو نو تب بیا شاباش ورکه خپل مفسرین له چې کومه خبره دلته کې قران کریم داغه رد کړي قران داغه رد کړي او بتور یو قصه بیان کړی دا د دې ضرورت دي ته نشته چې توې چې واقعي دیر سوکی غلای وی فا ای سرق که ده غلا کردی ده فقر سرق آخو له من قبل ده ده بل دورو اغم غلا کردی و وی چه داری سی کارو ده دیو رشتیاوی دیرونو دیرونو سوی وی ده رشتیاوی نو رشتیا سنگوی وی ده ده نیکا چه وو کنن ده یوسف علیہ السلام ده مور پلار ابو امهی و ده آغای مشرکو کافرو ده بوتانو عبادت بکو نو داغه مور د دا یوسف علی السلام مور دته حکم وکړو چې دا بوتان ته پټکا او ماتیکا چرته پټکا ویسا او ماتیکا دوی چې دا کار کړو داغه دې لپاره کوم چې د بوتانو د عبادت پری دی دوی دا کار یوسف علی السلام کړو دوی دا دی چې وای کنه چې فقط سرقا له من قبل اغه بوتي پټ کړو دا بے ځایا ځان ستړی کول دي سي د دې ساجت نشته یعنی مطلب دا یوسف علی السلام روړه ټیک وای چاو دغلا کړو نو په یوسف علی السلام باندې الزام دی کنه چا غلا کړو دا دا غلطه خبر دا غلا یې نه کړی دا بوت پټولې دا خبر دا په غ باندې الزام دی نه کړی فاسرها یوسف بنفسه نو یوسف علی السلام دا خبره پټ او ساتل پر ډکه ولم يبدها لهم او دو تخار نکڑا قال وی وت انتم شر مكانا وی دیر بد باطن خلقی خراب خلقی یوسف علیہ السلام سوئی دیر خراب خلقی نو کدا پیغمبران وی یوسف علیہ السلام بوت وی انتم شر مكانا پیغمبر تو سوئی ویل شی چ انتم شر مكانا دیر بد مرتبه والے نشو تو ویل کنا نو سیرب دمره وت وی انتم شر مكانا بس نور سو دوی امام ابن تیمیه رحمه الله دلته فرمایي چې د دې خلکو د دې افعالو نه د دې رونو او د دې د دې اقوالو نه دا څه کوم دې خبرې ذکر شوې دي د یوسف په قصه کې دا دلیل دی یدل علی انه لم یکن فیهم نبی غیر یوسف چې د یوسف علیه السلام نه علاوه بل پیغمبر په دې کې نه و دا کار د پیغمبر نه دی والله اعلم بما تصفون او الله خو پوهیږي په هغه څه باندې چې کوم تاسو بیان کوئ قالوا دي يا ايها العزيز اي عزيزا ان له ابا شيخا كبيرا بشك دد يو پلار دي ابا پلار دي شيخا كبيرا چډير زياد بوډا دي فخذ احدنا احدنا مكانه دد پزه پمک يو كيدوا ان نراك من المحسنين بشك مغتا وينو چتډير نیکو کار سړي محسنين نه نیکي قال معاذ الله اعوذ الله بنا ان اخذ الا ما وجدنا متاعنا عنده مگر هغه څوک د دین د الله پنا غواړو چې موږ ونیسو هغه څوک چې موږ بیا مونږ ته دې چې موږ ونیسو ان ناخذ چې موږ ونیسو بل څوک بل څوک الا ما وجدنا متاعنا عنده مگر هغه څوک چې موږ خپل سامان دغه سره موندلې دې دلتا ان ناخذ الا من وجدنا متاعنا عنده چې موږ د دې په ځای باندې د خپل سامان د پټون کې په ځای باندې بل څوک ونیسو غیر د درو ونیسو د دې نه د الله په نام غواړو دا دوی ته په خوز احدنا مکانه هغه سوې معاذ الله ان ناخذ د الله په نام غواړو د دغې نیولو نه د بل چا د نیولو نه الا مگر هغه څوک نیسو
وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون دغ وقت وهم قصوا بيا ظالمان بيو فلما استيأسوا منه خلصوا نجيا نقول جد ديو ما يوسفنا دي يوسفنا خلصوا نجيا نزال ليوازي كين أست مشورة شروع كلا مشورة نجيا مشورة كون كي قال كبيرهم دي مشتريوي ألم تعلموا آيات استبت نشته أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله جستاسو بلار استاسو نكلك وادا غستر دا الله بنباني ومن قبل رديد مخي ما فرطتم في يوسف استاسو بلار سنك كلك وادا لنا غستوا بل استاسو مخي دي كرتوتونا جي دي يوسف عليه السلام ببارك فلن أبرح الأرض نوي يامي شبه دازمك زبا دلتا فلن أبرح زبا مسلسل دلتا يما پدازمك دا بسرك حتى يأذن لي أبي تر إجازت ما تزما دا بلار اغه ماده اجازه تو کی دوتو او يحكم الله لي يا الله زما بارك سه فیصله وکي نمړ شمه او هو خير الحاكمين او هغه درخه فیصله کوون کې ده ارجعوا الى ابيكم بلا شيخ بل طلار ته واپس شي فقولوا وتو يا ابانا ازم قبلارا ان ابنك سرق بشك استا بچی غلا کړی ده و ما شهدنا من غوا نه يو الا ما علمنا مگر دا غس چې موږ ته پته دا و ما كنا للغيب حافظين او نه موږ د غیب حفاظت کوونکی یعنی موږ ته خدا پته نه و کنه چې دا د بغلا کی موږ سپې جن د بغلا کی کنه بیا به نه بوتلې واسال القريه التي كنا فيها وتفوس وكذا كلي وكلنا يدكلي والونا من باغي كيو والعير التي واغ قافلي والنا اقبلنا فيها كم كم غراغليو وانا لصادقون مغرشتنيو قال غوتوي بل سولت لكم انفسكم امرا بل كي خاستك تاسوتا سان كو تاسوتا تاسو نفسونو امرا يو غت خبرا يو غت كار تاسان كو فصبر جميل صبر جميل ده صبر خصبر ده زبكوم عسى الله ان ياتيني بهم جميعا بقريب ده جاء الله ما تطول راولي طول راولي انه هو العليم الحكيم يقين الله عليم ده زما بغم او زما بكيف يد غم باني الحكيم او محكم ده بخبل تدبير كي يعني حكمت والا ده بخبل تدبير كي وتولى عنهم او واپس شد ديونا وقال ويويل چغ اکڑا يا اسفا اي زما بسوس على يوسف ويوسف باني وبيضت عيناه او وبيضت عيناه استرغي سپين شوي من الحزن ده غمنا فهو كزويم نو ده دير زياد غصو كزويم غم او غصة دوارنو غم او غصة دوارنو ديزه كده خبره كي كنا چی دا غم نستر گیس پین شوی دی غم په بار کې دا غرض چې غمونه په چا باندې ډیر راش د سترګو تور ختم شي سترګې سپینېږي د یعقوب علی السلام سترګې د خپل بچی په غم کې سپینې شوی دی د ورځو باندې سپین شوی دی او سترګو کې دنه تور دا باندې خدای چې سپینېږي کنه لیکن د غم د وجه نه دنه په سترګو کې کم تور دی کنه دا تور ځای ختم شي دا چې ډیر غم جن چرته وي نه تاسو سترګو ته وګورئ ډیر زیات غم جن د تور به ختم شوی سترګې سپینې شوی قالو دی ویت الله د چوی کنه کې دیش چې الله ما ته ټول راولي نو چې دا خبره وکړه ویت الله تب ته او تذکر یوسف اوس خو د یوسف علی السلام خو ډیره موده شوې ده کنه ډیره موده شوې دی وی چې دواړه براولي ټول براولي نو قالو دی ویت الله تب ته او دا تب ته اوس شه ده ما زالا ما برحا ما فتئا رايات شو ده وزا پیسلا پر اوکی بیا پر اختلاف ندلتا تبتعو یعنی لا تبتعو دا مگوی لا تزالو لا تزالو معنی سنا همیشه بیتا همیشه بیتا تذكر يوسف يوسف بياده حتى تكون حرزا ترسبوري چې تر زور شي حرزا موږ ته پښتو کې رزور وایو هغه وخت ورته چې تر زور شي داږي پوره به ته یاد او تكون من الهالكين يا ته مرش بالکل من الهالكين یعنی هلاك شي
مرشين على بتدا بريدي قال أغوي إنما أشكو بسي وحزني إلى الله وبيشك زخبل غم وبرياد بسي بس بنا شكايات زما أشد الحزن دا دي صاحب دا دي غم جي كان ديسي غم جاغي برداش كولي دشي ميزا شكايات كما دخبل پريشاني وحزني ودخبل غم إلى الله الله تا وأعلم من الله وزا پويگم دا اللار طرفنا ما پا غصبان لا تعلمون چه تاسو بنا پويگي يا بني يذهبوا وي اي بچورو اي بچورو لارش يذهبوا فتحسسوا من يوسف وإخوة أخيه او تلاش وكي دا يوسف ودا غدورور دا گورا تحسس او بل تجسس ده ندوانا بلکي تلاش ده صرف دوبرا فرق ده چ تحسس د خیر تلاش ته وي او تجسس د بد تلاش ته وي زکه تجسس بنه ده او تحسس جائز ده ولا تیاس من روح الله او مما یسکیږي د الله د رحمتنا انه لا ییاس من روح الله الا القوم الكافرون شان داده چې نما یسکیږي د الله د رحمتنا مگر کافر قوم فلما دخلوا عليه نو کله چې ورننه وته الله غواته قالوا تويل يا أيها العزيز أي عزيزة مسنا وأهلنا الضر رسيد الذي منتظم أهل تضرر وتكليف وجئنا ببضاعة مزجاة أو راوري دمغا ببضاعة سشي نقدي بضاعة دا نقدي خبلا مزجاة حقير لغوان إردي ديسي بونجيم راوري دا فأوفي لنا الكيلة دا ناقص شیم را وړه ده کنه نو فاو فلن الکیلا پورا پورا پیمانه را تراکا وتصدق علینا او صدقه وک په مون باندې ان الله یجزی المتصدقین بیشک الله بدله ورکی ثواب ورکی صدقه کوونکو ته قال ورته وی هغه وته وی هل علمتم دا مقراله کنه یوسف علی السلام وته وی هل علمتم ما فعلتم بیوسف و اخیه آیا تاسو ته پته ده چې څه کانې کړی ما فعلتم څه کړي و تاسو دلته پښتو کې څه وایي څه کانې کړی وې تاسو په یوسف باندې واقعي او د هغه پرور از انتم جاهلون دوی پوهوي که نه مونږ نه پوهېدو دا ورته یوسف علیه السلام د مخکې نه وي کله چې تاسو جاهلان وایي پته نه لګي چې اوس څومره پوهې دي په دې خبره لیکن یوسف علیه السلام په خپله پرده واچوله کله چې تاسو څه وایي ناپوه وایي نادان وایي قالو دیو دا خبره ته وکړه کنه د دې د مخې تاسو د یوسف سره څه کړي وو د دوی زر شي وته په توجه وکاته داسې سړی شو چې دا څه قصه وشوه دې ته ورته کړې چونکر خلک ولاړ بیا چاره داسې واقعه چې د دوی هوی چا خو مړ دی که نه یوسف خو نشته چېرته کوم ځای کې به وي خدای خبر د بادشاه په تخت به څه کوي او دلته ورته هغې تاسو د یوسف سره څه کړي وو دوی چې پورن وکاته نو پورن اغه یو واجب غونې اسره الرت غونې شي یو دسی حیران پریشان د دې رنگونو هم بدل شوی په دې وخت کې دغه وخت چې کیمرا و د یوسف علی السلام د دې رونو تصویر غسته و چا کنه دا شکلونه څنګه دی په دې وخت کې چا غوته کنه ا انک لا انت یوسف آیت یوسف نو سوی دوی انا یوسف ز یوسف ما دغه وخت چې زمکه کولا شو و کنه او دیونه نوتی وی نو دی باندې دغه نه کېده وی نه د تلو لار شته نه د پاتې کېدو گنجایش دی وی نه پای ربطن او نه جای ماندن نه د پاتې کېدو ځای شته نه د تیخ تیخ پیښ شته چې بلاړ شم دا کیفیت جوړ شو او دا وی انا یوسف او زه یوسف ما و هذا اخی و دا زما ورور دی قد من الله علینا یقینا احسان کړی دی الله په موږ باندې انه من یتقی و یصبر بیشک هغه څوک چې تقوا اختیار کی یعنی فرایض ادا کی و یصبر او صبر وکی فان الله لا یضیع اجر المحسنین نو الله د دې محسنینو بدل نه ضایع کی قالو دی سو سوی اوس دغه کې دی دا یاران چې اوس کې خبره کوي کنه قالوا دیو بی عذر پیش کون کی تاللہ پا اللہ دی قسمی زمونگا لقد آسرک اللہ علینا واقعی تا اللہ پا مبالی غورا کردے تا لے فضیلت در کردے دے و ان کننا لخاتوئین او یقینا من خطا کارو یقینا من سو من خطا کارو نگورا
دا خطا چې دغه د خاتوی ایدن یو د خاتوی ا خطئن خاتوی ا یخطئو خطئن نو دی دا ویل کیږي ستا چې سړی په قصد باندې یو غلطی وکړي اذا تعمد په قصد باندې یو کار وکړي نو دا څه دی دا خاتوی ا خطئن او خاتوی ا یخطئو خطئن او په دې باندې انسان نیو کیږي دې باندې څه کوي انسان نیو کیږي یو دی چې یو سړی یو کار نه کول غواړي لیکن هغه ته وشي یعنی یقع منه خلاف ما یرید دی غواړي نه چې دا کار دې وشي لیکن دا کار وشو نو چې کار دې څه وایي د دې باره کې راځي اخطأ اخطاء فهو مخطئ نو خطئ یخطئ خطئا دا څه شی دی اذا تعمد او چې کله سړی صحیح کار کوي لیکن غلط شي نو هغه سړی اخطأ اخطاء نو دا څه فهو مخطئ نو دلته کې اراده د غلطۍ نشته لیکن غلطي وشو دا اخطأ دی په کار کې ځای غلط شو او د دغې خطا باره کې رفع عن امتي الخطا والنسيان ویلی شوي دي لیکن دا دیو چې دی دیو خو خاطئین دي مخطئ نه دي هغه هلته کې خاطئن اسم فاعل دی دلته مخطئن اسم فاعل دی نو خاطئن په غلطي کول په قصد باندې یو کار کول یو غلط کار کول په قصد باندې او مخطئ دا ویلی کی څه چې ده په قصد باندې نه دی کړی خطا شوی دی غلط شوی دی نو وی ان کنا لخاطئین مونږ خاطئین یو یعنی مونږ قصدن محمدن دا کار کړی وو قال هغه ورته وویل لا تصریب علیکم الیوم نشته دی تصریب یعنی څه غریبت علیکم په تاسو باندې الیوم نن ورځ یغفر الله لکم بخښنه دې وکړي الله تاسو ته وهو ارحم الراحمين او الله سره ارحم الراحمين دي ارحم الراحمين اذا بتاس بند لا تصريب عليكم اليوم متوي كنا بتاس بند ننس غريب نشته دي سعار بتاس بند نشته يعني تاس بند ننس س کاروائی بداغي خلاف نکو ما چکم سکڑی دی باغي بند س گزار تاس اندر کو ما صعيب تاس بند لگو ما تاس بند س خبره تنکو معاف کڑی اذهبوا بقميصي هذا بوتلو کوي په قميص زما باندې ویسي قميص زما هذا چې دا دی فالقوه على وجه ابي زما د پلار په مخ باندې دا قميص ورغورځوي ياتي بصويرا دین مرمې دا نظر ختم شوی د يعقوب عليه السلام نظر ختم شوی په دې وخت کې د خپل بچي په غم کې نوی دا زما پلار لویس لی پسترگوی ولو روا چووی یعتی بسویرا نو دا غسترگی برو خانشی وقتونی بی اهلکم اجمعین او راتلو که ما تا خپل اهل باندی راول ای ما تا خپل اهل طول یعنی کور پلار رونا طول بچی زنانا طول خاندان سو که تاسو راول ای ما تا اجمعین طول زی وقفو که من نفس بکنی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم دیزا پوری قصه تیر شوی و چی کل دا مصر نا قافله را روان شوی نو پلار دلتا یعقوب علیه السلام یو خبر وکړه او خبر دا وکړه چی اینی لأجد ریح یوسف دا دیو پلار وی دا یعقوب علیه السلام جزه د یوسف خوشبو بیا بمومه یعنی ما ته خوشبو را ورسیده
لولا ان تفندون يكتاسو ما بودا نګړی کنا تفندون دا لولا ان تصفهون کما قمقل نګړی ما ته قمقل نه وای د کدسی نو ما خو د یوسف خوشبو مندله خوشبو را تر ورسیده. سعید بن جبیر رضی اللہ عنہ چې لولا ان تفندون معنا ده لولا ان تکذبون ویا ذکر او چې الفند الکذب فند دروغ ته وی دروغ ته لکیږي الکذب ته لکیږي نو لولا ان تکذبون فرا نحوی د دې ترجمه کړې ده وی چې لولا ان تكذبون وتعجزون وتضعفون تاسو ماته کمزور نه وای ضعیف نه وای او ما عاجز نه غنی کمزور نه غنی او تکذیب نه کوي نو خبره خدا د چې انی لا اجد ریح یوسف زب بیا مو ما محسوسو ما ریح یوسف د یوسف خوشبو دی وته وی قالوا وتبي تالله زم الله زم قسمي انك لفي ضلالك القديم وت پخپل قديمي پخواني گمراهي کي پروته خطا کي پروته دا گمراهي دل ته مراد خطا دا لفي ضلالك القديم ته پاغه زول خبت کي پروته زول خبت کي زړو خیالاتو کي پروته پخپل غلطي باندې په زول وهم کي پروته یوسف براشی دی یوسف خو ختم شوه دی و نشته دی انک لفی ضلالک القدیم دا دلته سوال دام راځي چې د یوسف علیه السلام وروڼه خو ټول تللي مصر ته نو دا چا ولا دا جواب ورکو چې انک لفی ضلالک القدیم نو دا د ده زامن هم دي لیکن د زامنو زامن خو مشته کنه نوسی دي کور ټول ډیر شی خلک دی کنه زنانه دي پکې ټولې نو هغې ورته ټول وی دا خو ته خبره ټیک ځکه نه که چا خو لاړه کیسه تېره شوې ده د یوسف کیسه خو ختمه شوې ده لیکن ده چې خبره وکړه چې انی لا اجد ریح یوسف په دې ځای کې شیخ سعدی رحمه الله هغه همداسې بعضې قصې د ګلستان کې به د هغه چې کوم کتابونه دي که نه نو کیسه راخلي بیا هغې عبرتونه بیانوي او بیا اشعار وایي دلتا غړي راجبا اشعار ویل دي وی یکی پرسید آزاد گم کر د پرزن کہ اے روشن ضمیر پیر خرد من ز مصرش بوئے پراہن چشیدی چرا د چاہے کہ دانش ندیدی بگپتا احوال من برقی جہاں نس دم پیدا دیگر دم پنہا نست گہے برتار میں اعلیٰ نشینم گہے بر پشت پائے خود نبینم یو کس تپوس کو داغی آگے کس نہ چی بچے و رکشو یعقوب علیہ السلام یاد ہی کنا بچے و رکشو تپوسی تو کو اے روشن ضمیر پیر خرد من اے روخان ضمیر والا اخیار بوڑھا دا راته ووایا چې زی مصرش بوئی پراهن چشیدی چرا در چاہ کې دانش ندیدی د مصر ندی د کمیس خوشبو محسوس کړه بل لري زینا د مصر نه د کمیس خوشبو محسوس کړه د کنان په کوی کې د صرفات پروتو نو ولې دی ونه لیده ولې دی ونه لیده عجیب سوال دی کنه لوی سوال دی خو ته د پروت دی په کوی کې څو ورځې او نه نه او په مصر کې د مصر نه د کمیس خوشبو محسوسه نو هغه ورته وی چې احوال بگپتا احوال من برقی جهان نست زمون حالت د بجلی د پړق په شانتی کنه یو پړق باندې ټول جهان دی نی بیا کنه دم پیدا دیگر دم پنها نست
یو دم کی پیدای دا پڑک چوشی کنا بریخنا جو هر سخکار شی لیکن چی دا پڑک ختم شی اسم نی وی گهی برطار می آلا نشینم کلا خوز چت زیبانی ناستی ما آلا چت مرتبه باری او هر سینم او کلا گهی بر پشت پای خود نبینم د خپې په دې شا باندې پاس شېم مخامخ راته پروتي نه یې نمې مطلب سره چې هغه وخت کې راته د الله له طرفه څه وحي نه وه شوې د دې اوس راته شوې ده که نه ځکه خوشبو بیا مو نو یعقوب علیه السلام په غیبو باندې نه پوهېده په غیبو نه پوهېده لیکن د الله د طرف نه ورته ور محسوس شوه نو که وی په کنعان کې وېریدلی وی که په خپله پوهېده په غیبو باندې پوهېده نو د کنعان په کوی کې پروت و ورغلی به پس په خپله پسې تللی نه و فلما ان جاء البشیرو نو کله کمیس خو را روان شوی و د هغه ځای نه که نه فلما ان جاء البشیر نو کله چې راغې بشیر نو بشیر معنی مبشر یعنې خوشخبري ورکوونکی راغې القاه كمس را ورسيد القاه على وجهه ده په مخ باندې ورغورزو فرتد بصيرا داغه خوشبو راغله او پورن فرتد بصيرا واپس بينا شو سترګي روغ شوي قتل شو روکړ قال وته وي دیوتا الم اقول لكم ولما تاسو ته ویلي اني اعلم من الله ما لا تعلمون چې زه پوهېږم د الله له طرف نه په هغه څه باندې چې تاسو نه پوهېږئ قالو نو دوی ورته وی یا ابانا ای زموږ پلاره استغفر لنا ذنوبنا بخښنه وکړه موږ ته زموږ د ګناهونو انا کنا خاطئین یقینا موږ خطا کارو دلته ګوره مخطئین نه وایي خاطئین وایي تاسو هغه یاد کړی دی که نه د خطا والا خبره هم یاده کړې ده خاتوی آ خطعن فهو خاطئن فهو خاطئن او اخطأ يخطئ خطئن نسجه فهو مخطئن مخطئن دلتا خاطئين من دا گناهگار دي دا غلط کار نيو قال ناغوت سوف استغفر لكم سوف استغفر لكم زرد چې تاسو لپاره به زه بخښنه وغواړم ربي د خپل رب نه انه هو الغفور الرحیم بې شکه دا زما رب بخښونکی او مهربان دی دا دوی ورته وکړه موږ دپاره بخښنه وغواړه بخښنه وغواړه نو هغه ورته څه وی زه به بخښنه وغواړم مطلب څه دی بخښنه هر وخت دعاګانې هر وخت نه غوښتی کېږي د دعا خاص وخت دا چې څوک په لاره کې ولاړ دی موږ ته دعا وکړه نو الله ستاسو ته دعا وکړه ته به داسې منظوري ورکوي دستخط کوي بس دا دی ووایي چې بس کار وشو که نه داسې نه وي بلکې د دعا خپل خاص اوقات وي نو هغه وخت کې به دله دعا وغواړم سوف استغفر لکم ربي انه هو الغفور الرحیم فلما دخلوا على یوسف نو هغه خو ویلي که نه چې خپل ټول خاندان ما ته راولئ که نه نو روان شو دي نو کله چې داخل شو د یوسف علیه السلام خواته آوا الیه ابویه نو یو ځای کړه د خپل ځان سره خپل مور او پلار ابویه دلته قصه گو وی چې دا ابوین مراد پلار او مور نه دي ځکه د ده مور وفات شوې وه د یې پلار او ترورې وه د مور خورې وه د کوم ځای نه خبرې کې چا ویلي دي چې د یې مور وخورې وه د دې څه ثبوت دی چې مور یو دا خامخا دي وو افسانوي انداز جوړولو کوشش کوي دا یې مور وه پلار او مور یې وو پلار او مور امام ابن جریر طبری رحمه الله امام المفسرین دی محمد ابن اسحاق دا چې ټول مفسرین مورخین څومره دي هغه وایي چې دا څه وو کان ابوه و امه یعیشان ولم یقم دلیل علی موت امه و ظاهر القرآن یدل علی حیاتها ابن کثیر لیکلی دی چې دا ټول وایي چې پلار او مور یې ژوندي وو هیڅ دلیل نشته په مرګ د مور د ده باندې په مرګ د مور د ده باندې او ظاهر د قرآن هم په دې دلیل دی چې دا مور او پلار وو مور او پلار وو نو دواړه مور او پلار یې ځان ته رانږدې کړه وقال ادخلوا مصر ځان ته رانږدې کړه ځان سره یو ځای کېنول په کومه سورلۍ باندې دی ول بخیل راوتی دی
او قال وتوي ادخلوا مصر د دینه پته لګی چی دیو بهر راوتی د خپل پلار د استقبال د پاره د مور ما مصر ته داخل شي ان شاء الله امنين ورفع ابويه او چته کړه خپل مور پلار دوانه على العرش په تخت باندې خپل چې کوم د تخت او غیبه د ځان سره کینول وخر له سجدا او دیو هغه ته کته شو سجده کوونکی دا له لاجله دسی وای کنه وخر له او دیو داغه د وجنا د خپل بچی سره د ملاوی دو د وجنا دیو سجده وکړه الله ته سجدن لله دا سجده چې کړو سجده الله ته کړی دا و سجده شکر دا سجده شکر دا بچی سره ملاو شو نو خر شکر لله سجدن یاد ده که یوسف د سجده قبلې په شان ګرځېدلې مې لیکن سجده هغوی الله ته کړې ده او دا سجده شکر وه اگر چې زموږ په دې شریعت کې د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په شریعت کې سجده نه د شکر دپاره نه د تعظیم دپاره جایز ده په هیڅ صورت کې جایز نه ده په هیڅ صورت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې که سجده د الله نه بغیر بل چا ته جایز وي نما به خزی ته سجده کړی خزی ته حکم کړی وی لو كنت آمرا احدا ان يسجد لاحد لامرت النساء ان يسجدن لازواجهن ما به خزو ته حکم کړی وی چې خپلو خاوندانو ته سجده کوی د تعظیم دپاره لیکن د الله نه بغیر بل چا ته سجده جایز نه ده بل چا او نبی کریم صلی الله علیه وسلم خو لعنت کړی دی په یهودو باندې لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجدا الله لعنت کړی په یهودو نصاراو باندې د خپلو پیغمبرانو د قبرونو نه مساجد جوړ کړي سجدې ورته لګولې نو دا سجده الله ته ده سجدې شکر ده وقال یا ابت یوسف علیه السلام ورته وی ای زما پلاره هذا تأویل رؤیایا دا زما د خوب تعبیر دی قد جعلها ربی حقا یقینا وګرځو زما رب رشتیا حقیقت دای څه وګرځو حقیقت یې وګرځو وقد احسن بی وقد احسن بی یعنی انعم علی او انعام یې وکړو په ما باندې اذ اخرجنی کله چې زه راویستلی وم من السجدې د جیل نه دا که تاسو خیال وکړئ نو خپل پلار ته یو رودا د بیانوي پلار یې ولیدو که نه د پلار په غېږه کې د مور په غېږه کې بچی خو خپله قصه کوي بیا که نه د درد داستان بیانوي که نه چې زه یې د جیل نه راوویستمه وجاء بکم من البدوی او تاسو یې د دیهاتو نه راوستئ د صحرا نه من بعد ان نزع الشیطان دا وجاء بکم من البدوی دې نه پته لګي چې د شام او د فلسطین دا علاقې دي چې دیهات غوندې وو په هغه وخت کې او مصر د هغه وخت نه یو ترقي یافته ملک او ښار و بعد من بعد ان نزغ الشیطان بيني وبين اخوتي د دې نه پس چې شیطان غورځولې وه ګندګي فساد یې پیدا کړی و نزغ د شیطان یعنی فساد د شیطان بيني وبين اخوتي زما او زما د وروڼو په منځ کې څه اچولی و حسد یې اچولی و حسد ان ربي لطيف لما يشاء بيشکه زما رب ډیر باریک بین دی دا هغه څه لطيف دلته باریک بین معنی بلکې دلته مهربان دی لطيف مهربان دی ذو لطف یا تدبیر لطيف کوي نو تدبیر باریک بین دی نو تدبیر لطيف کوي او دا تدبیر لطيف وکنه کم طریقه باندې یوسف علی السلام د مصر بادشاہی تر رسولی دی او یا ذو لطف مهربان ای ولده لما یشاء یعنی بمن یشاء لما بمن من بنده بمن یشاء انه هو العلیم الحکیم رب ای زما رب قد آتیتنی من الملک تا ما تا بات شاید مصر را کرده وعلمتنی من تأویل الاحادیث او تا ما تا دا خبرو بند پویدو علم را کرده فاطر السماوات والارض تا پیدا کون که دا اسمان نو دزمکی انت ولی فی الدنیا تو زما مددگار په دنیا کې هم ول اخر او په اخرت کې هم توفنی مسلمن وفات کې ما مسلمان یعنی خاتمه په اسلام باندې وکي والحقنی بالصالحین او یو ځکه ما د صالحانو سره یعنی پلار نکه چې کوم بیا تیر شوی دی ذالک من انباء الغیب دي زنه په دې ټوله قصه باندې الله تعالی خپل تفسیر ده
دا خبرونه د غیب دی ذالک من انباء الغیب د غیب د خبرونه دی یعنی دا د غیب خبرونه دی نوحیه الیک چې موږ تا ته وحی کو و ما كنت لديهم او ته نوی د دیو سره اذ اجمعوا امرهم کله چې دوی خپل اتفاق کړو پس باندې د یوسف علی السلام په غرزول باندې کویتا وهم يمكرون ويسازشون كول وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين أو ند أكثر يد خلقو أگر كستا حرسي ذي مؤمنان ندي نأغي إيمان نراوري ذكا ديوتا خو تلاشت فاصل كي دا منلو دا پارا دا دليل ندي بلکه دا نمنلو دا پارا دا باني تلاش دي وما تسألهم عليه من أجر أو ترى ديونا نغواري پا دي بانيس مزدوري إن هو إلا ذكر للعالمين وكأي من آية في السماوات والأرض دا كأين وكم من آية دا أو سمرة ليرد نخونا في السماوات فاسمانو لك فاسمك كي يمرون عليها جديو تيريكي باغيبا نيسار وما خام وهم عنها معرضون ديو داغينا إعراس كي وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون او دیو ایمان نراوړي د دیو اکثریت په الله باندې مګر د دې باوجود مشرکاني نو دا علامه الوسی وایي تفسیر روح المعانی کې وایي چې ومن اولئک عبدة القبور د دې خلقو دا عبدة القبور د قبرونو عبادت کوونکي په دې کې شامل دي ایمان هم راوړل سړي او قبر ته سجده هم کوي نو دا څنګه مؤمن دی والناظرون لها المعتقدون للنفع والضرر من الله تعالى وهم اليوم أكثر من الدود وده عبدة القبور دي نظرنا أو نظرنا چاہتا پیش کئی بابا گانو تا عقیدة نسلری ده نفع و ضرر ده الله نلری لیکن نظرانی چاہتا پیش کئی بابا گانو تا ده نفع و ضرر یقین سره وی ده الله کئی لیکن زی بابا تا پیش گئی او سجدال تا لگئی او دعاگان داغ نگواری او خوی کاری دا خوال نراوڑی پاگی خودی بیا پزان بانی مگی دا دی مون تا شفا ملاوی گی نو دا چی کم خلق کدا چلی دا دا ایمان سر مشرکان دی دا ایمان سر سی دی ایمان مراوڑی و مشرکانم دی اپا امنو ان تأتیهم غاشیتم من عذاب اللہ آیا دو بے خوف دی آیا دو پا امن کی دی یعنی بے خوف دی ان تأتیهم دراتلو ندیو تا غاشیتم بلاو دا آفت دا آفت دراتلو ندیو بے غم دی بے خوف دی من عذاب اللہ دا اللہ دا عذابنا او تأتیهم الساعة یا دراتلو ندیو تا دا قیامت چی قیامت راشی دیو تا بغتتن اچانک وهم لا يشعرون او دیو نپویگی قل هذه سبيلي وتوايا دا زما لا ردا ان توحيد دا الله ودين اسلام ادعو الى الله زا الله تخلق رب لما على بصيره دا بصيرت سرا دا يقين ودا معرفت سرا انا ومن اتبعني انا ز ومن وغسك اتبعني جزمات بداركي نو اگر طول منگا اللہ طرف تخلق رابلو وسبحان اللہ او پاکدہ اللہ لرا وما انا من المشركين وما ارسلنا من قبلك الا رجالا نوحي اليهم او ددلی گلی مونگا ددلی گلی مونگا من قبلك استان مخي الا رجالا مگر سڑی نوحي اليهم چ مون بو تو وحی کولا دا الا رجالا نوحي اليهم دلتا خلقو پدیبن دلیل چ الله تبارک وتعالى پیغمبران چې څومره لیګلی دي نو هغه سړی لیګل دي ځکه هلته پوره الا رجالن نو دې ځکه دغه بېله موضوع ده چې په ښځو کې الله پیغمبره لیګل ده که نه ده لیګلي دې دې شي لیګلي سړي څه رکاوټ او معنی خو نشته دی که نه خو بعضې خبرې دغسې چې په ښځو کې پیغمبران نه دي راغلي دلایل دي په هغې باندې لیکن دلته د رجالن نه مراد دا نه دی چې الله سړي لیګلي پیغمبران دلتا در رجالن مراد داره چه پرشتی نوی انسانان بشر در رجالن لیکن در دی بشر پزیبا در رجالن ذکر ندا
بعضی خلکو هغه ستري محققین او چې د دین خپل خبره معلومیږي چې الله په خزو کې پیغمبر نه دی لګلې بلکې پیغمبران چې څومره راغلي دي هغه په نارینهو کې راغلي دي. د دې وجه نه حافظ عماد الدین ابن کثیر رحمه الله لیکلی دي چې هغه خبره چې په هغې باندې د علمای اهل سنت والجماعت اجماع ده، اتفاق ده په دې باندې، او دغه ابوالحسن اشعري ام نقل کړی دی چې لیس فی النساء نبیتن، چې پس په ښځو کې پیغمبر نه ده راغلی، و انما فیهن صدیقات، په دې کې صدیقات راغلی دي، و امه صدیقه، د مریم په باره کې راځي، خلک ډېر خلک چې مریم پیغمبره وه، نو د مریم باره کې راځي و امه صدیقه نبیه نه دي ویلی الله، په دې وجه په ښځو کې پیغمبر نه ده راغلی. دا په خپل ځای موضوع ده، لیکن دلته مراد چې هغه پرښتې ده وې، ملائک نه وو بلکې انسانان وو. نوحی الیهم من اهل القرا، چې وحی به کوله مونږ هغې ته، من اهل القرا، د دې ښارونو والا نه. دلته د ښارونو والا ذکر ولې وکړو؟ یعنی په دیهاتو کې الله پیغمبر نه دی لېږلی. دې ځینې دلته کې چونکې شدت او ظلم په بدوي خلکو کې لږ زیات وي، په دې وجه الله تبارک تعالی په دې باندې چو خلکو کې پیغمبر نه دی لېږلی، بلکې پیغمبر چې لېږلی دی نو چې کوم ښارونه دي په هغې کې مبعوث شوي دي، ځکه دلته وروي اهل القرا، اهل القرا. افلم یسیرو فی الارض، آیا دوی ګرځېدلي نه دي په ځمکه کې دا مشرکان؟ فینظرو، چې دوی وګوري، کیف کان عاقبۃ الذین من قبلهم، چې څرنګه وه انجام د هغې کسانو چې دوی نه مخکې تیر شوي دي. کوم امم مکذبه چې څومره دي که نه، هغې انجام یې نه دی لیدلی. ولا دار الآخرت، او خامخا کور د آخرت، یعنی وروستنی د قیامت ورځ یاد دی، کور د آخرت خیر للذین اتقوا، غوره دی د هغې کسانو دپاره، اتقوا، چې هغوی تقوا اختیار کړې ده. فلا تعقلون، آیا دوی عقل نه لري؟ حتی اذا استیأسوا الرسل، تر دې چې مایوس شو پیغمبران د څه نه، د ایمان د خلکو نه، چې اوس دوی ایمان نه راوړي. وظنوا انهم قد کذبوا، ګوره دلته دې ترجمې ته وکې دی ښه، حتی اذا استیأسوا الرسل وظنوا انهم قد كذبوا جاءهم نصرنا. ترجمه کولا شي سو، ګمان چاو کو څنګه سو پکې اختلاف کوي سره؟ زمایر ټټی کړه جکړه ده، ګوره دا اول خو ټیک وي، حتی اذا استیأس الرسل، کله چې رسولان مایوس شو د څه نه، د ایمان د خلکو نه، د الله د کوم بغد نه، د ایمان د خلکو نه، ایمان نه راوړي. وظنوا ايظن قومهم، او قوم د دیو دا ګمان وکوه، انهم قد کذبوا، چې دیو ته دروغ ویلی شوي وو، دیو ته دروغ ویلی شوي وو. پیغمبران ورته څه ویلي وو؟ چې دیو ته دا چې کومه خبره ورته کېده که نه، نو دا ورته دروغ ویلی شوي وو، ګنې فتح د الله له طرفه را نغله. دغه ځای کې جاءهم نصرنا، زموږ مدد ورته راغی. فنجی من نشاء، نجات ورکو، بچ کړه مونږه من هغه څوک نشاء چې زموږ خوښه وه. ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين، او نه واپس کیږي زموږ عذاب د مجرم قوم نه. لقد كان في قصصهم عبرة، لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، یقینا د دیو په دې قصو کې عبرت دی د عقلمندو دپاره. ما كان حديثا يفترى، دا قرآن چې دی که نه، دا داسې حدیث نه دی، داسې خبره نه ده، یفترا چې له ځانه دې جوړه کړی شي، یختلق چې له ځانه دې جوړه کړی شي. ولكن تصدیق الذي بين يديه، لیکن دا تصدیق د هغه کتاب دی چې د ده نه مخکې د تورات او انجیل. و تفصیل کل شیء، او تفصیل د هر شي، دا هر څه شي، ما يحتاج اليه في الدين، چې بندگان ته
د ست محتاج د دین په بار کې داغي تفصيلات دي او هدن او هدايت او رحمت لقوم يؤمنون او رحمت د پر دغه قوم چاوي ایمان راوړي. سوره الرعد مدني سوره ده او د دې په بار کې خلق دایل په سری د جدا مکی دي او دا ترجیحاً مکی صورت دی. ترجیحاً دا دی طول مزامین چه سمره دی کنه دا دا مکی صورتون دی که بعضی آیتون باکی مدنی نو آغا دیتا نقصان دی مکی که دوتا نورکی و ترتیب دا مصحب که دی اللسم نمبر دی او که دا مدنی شروع دا پینزه نوی نمبر دی چه مکی شبیه بزایر خود نمبر دی بدلیگی. مضمون دا دی رسالت توحید و آخرت ده، یعنی توحید رسالت و آخرت ربط ده مخکینی صورت سره غدا ده چکل دعوت توحید ثابت شوا پا دی مخکینی صورت کی نو پا سور رعد کی تنبیحات و زواجر دی تنبیحات و زواجر بدویم دانی چی پا آخر ده سور یوسف کی مدح ده قرآن و نو پا اول ده سور رعد کی مدح ده قرآن او بیان ده حقانیت ده قرآن ده. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم را ويا تو ويا شاتك ناس تلا منسك بل تبا قورة تو ويا تاتم ناس تادي دي خواتك ناس تلا ويا دي وقتك كوسرا خان دي بخير دي کوچ معنی بدی اللہ پی گو مرادی نشتے ہوگی نو بس خیر دے کہ وہ خاند دن وہ خاندہ پزان پوری سمرا خاندہ لیشن وہ خاندہ پہ یوزل خاندے چکل خاندے چی ختمی کی گئے جو لیر وقت نہیں چی بیا مالا قار نرازی سیدہ تلک آیات الكتاب دا آیتون دا کتاب دی دا دید مرسر قرآن تلک آیات الكتاب دا آیتنا دا کتاب عزویم دی دا کتاب دی مطلب دا دینا سر ہے آیتنا دا قرآن دی دا دی کتاب نمراد قرآن دی چاچر دی کتاب نمراد تورات و انجیل اغسطی رو کتب متقدمان و مسئلی مشکل جوڑی گی بہت ترجمہ کی دا آیتنا دا کتاب دی والذی انزل الیکا او دا قرآن کم چتاتا نازل شوئے دے میر رب کستا دا رب دا طرفنا الحق دا حق دے ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون لیکن اکثر دا خلقنا ایمان نراؤڑی اللہ اللذی اللہ غزات دے رفع السماوات چوچت کری دے اسمانونا بغیر عمدن بغیر دستنونا یعنی چے اغا لیدے کی گی یعنی دیسی سے مرئی سے شے نشت دے تاراو دا ہا چے تاسو یعنی لیدو والا سے شے نشت دے کستنی وی تاسو بلی دلے وی ثم استوى على العرش بیا پر عرش بنی مستوی دے سنگا کما یلیق بشأنه وسخر الشمس والقمر او تابع کری دی نور اس پوگمی کلو یجری تابع کری مطلب دا قانون پابند دی جوڑ کری دی دا قانون پابند کلو یجری لیا جلی مسمى دا طول روان دی چلی گی دا یو دیٹی مقرر پوری چاگا پانار دنیا دا یو دبر الامر تدبیر دا کار کی دا کائناتو یفصل الآیات آیتنا بیانی پا تفصیل سرا لعلکم بلقاء ربکم توقنون دید پارا چتاسو دا خپل رب پا ملاقات بنی یقنو کی وہو اللذی ودا اللہ غزات دے مد الارض چی خورکڑی دا زمکا وجعل فیها رواسیا او گرزولی دی پا دیکی کلک و مضبوط غرونا ودرولی و انہارا دو نهرون چلولی ومن کل سمرات و در قسم بیونا جعل فیها گرزولی دی پا دیکی زوجین جوڑی زوجین سنفین دو قسمونا اسنین دو نو قسمونا دو یعنی جوڑا جوڑا دی جوڑا جوڑا دی نو قسمونا سی دی بعضی میوڑا دا بعضی غٹا دا بعضی تروا دا بعضی خوگا دا ہم دغشانی سپینا دا تورا دا دو دو جوڑی دی او پا دیکی دا جدید تحقیق مطابق پا دی بوٹو کے نرو مادم موجود دی نرو مادم موجود دی او باقی دا
دا قرآن کریم کې روان دي نن یا سبا سبق کې روان دي چې هواګان راځي کنه د اوسه کار کوي دا لواقح دي لواقح معنی براشي بار آور دي حمل ټهراوونکي دي د پسلونو د ونو د بوټو دا په څه طریقه دا مواد اوچت کې د یو بوټي نه چې بوټی ولاړي د هغې د موادو اوچت کې چې ورویل وځي په دې ټولو باندې او څه چل وشي هر بوټی هغه بار آور شي هغه خپل فصل خپلې دانې جوړول شروع کړي دا وروسته دغه راروان دی سبب یغشي اللیل النهار پټۍ شپې لره په ورځ باندې پټۍ شپې لره په ورځ باندې د ورځ راشي شپه پټه کړي شپه راشي ورځ پټه کړي ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون وفی الارض قطع متجاورات او په ځمکه کې قطع حسي دي متجاورات متصلات جوار نه دی یو بل سره لګېدلي یو بل سره څه دي لګېدلي متقاربات یو بل ته نږدې دي باقي د یو سره لګېدلي حسي دي او د هغې و جنات او باغونه دي من اعناب د کجورونه و زرع او فصلونه دي و نخیل او کجورې دي سوینوان و غیر سوینوان یو بل سره جرړې لګېدلي دي او جرړې نه دي لګېدلي جدا جدا هم دي نو یوه کجوره په یوه جرړه ولاړه ده یا په یوه جرړه باندې ډېر شي دوه درې ونې هغې نه راختلي دي او ولاړې دي نو دا ونې چې یو بل ته نږدې دي که نه دا ځمکې قطعب متجاورات ځمکه ده یو بل سره بالکل لګېدلې ده دا یو فصل کوي او دا بلې نه کوي دا یوه آباده ده بل غیر آباده ده یو شان دي یو شان ځمکه ده او یو ځمکه ښه فصل کوي بله ځمکه ښه فصل نه کوي او دا دغه څه دي فصلونه باغونه هم داسې دي د کجورو باغونه دي د انګورو باغونه دي دا او فصلونه دي د یو بل سره سره جرړې لګېدلي دي سنوادون چې جرړې یو بل سره لګېدلي دي اصلي واحد دی ولې ساګې ډېرې دي دا د غنم بوټی چې راخېږي یوه دانه ده او د دې د یوې دانې نه څو بوټي راختلي دي دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته ډېر شی او بیا د دې کمال سره یسقا بماء واحد په یو شان اوبو باندې اوبه کېږي په یو شان اوبو باندې اوبه کېږي ونفضل بعضها على بعض في الاكل او غوره کوو موږ بعضې په بعضو باندې په څه شي په ذائقه کې فزائقه کی و میو کی ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون و ان تعجب فعجب قولهم او کته تعجب کی کنه لدیو د خبرونه فعجب قولهم نو خبره کوي تعجب ده فعجب قولهم اغه خبره تعجب سره دی وی اذا كنا ترابا کله چې موږ آیا کله چې موږ خاورې شو ا ان لفی خلق جدید ا یم دوباره په نوی پیدائش را ژوند کیګو اولائک الذین کفروا بربهم دا خلق دی چې انکار کړی د خپل رب نه و اولائک الاغلال فی اعناقهم او دغه اغلال دی دغه خلق دی چې زنجیرونه باندې په سټونو کې د قیامت پر ورځ پراته و اولائک اصحاب النار هم فیها خالدون و یستعجلونک بالسیئه قبل الحسنه او دوی تعدی کوي ستانه په بدی باندې بسیئتی په عذاب باندې قبل الحسنت مخکې د څه شي نه د عافیت نه مخکې د عافیت نه دیو عذاب غواړي وقد خلت من قبلهم المسولات دیو عذاب غواړي او حال دا دی چې تیر شوي دي د دیو نه مخکې المسولات مسولات جمع د مسولتون ده دا ویل کېږي مسولتون العقوبة الفاضحة اغه عذاب چې شرمونکي او رسوا کوونکي عذابي رسوا کوونکي عذاب په انسان باندې نازل شي نو فیجعلوه مثالا چې نازل شي نو انسان مثال وګرځي د نورو خلکو لپاره دې ته مسئولات ویل کېږي او مسئولات د وجه د مماثلت نه ورته ویل کېږي مسئولات چې دوی ته مسئولات راغلي یعنی مطلب څه شو مسولات خبره کوي کنه
د وجه د مماثلت د دي نه د افعالو د چا سره د المعاقب علیها چې په کومو افعالو باندې سزا ورکړه شوې وه د هغې سره د مماثلت د وجه نه دلته مسولات ویلې شوي دي. یعنې دا تاسو چې کوم کارونه کوئ که نه د دې په شان کارونو باندې خو مخکې سزاګانې ورکړې شوي دي نو مسولات هغه خو عبرت تاسو دپاره پکار دی که نه عبرت پکار دی. نو دلته مسولات بیا ویل کېږي العقوبات المنکلات هغه عذابونه چې هغه عبرتناک وي. نو دا عبرتناک مثالونه د عذابونه موجود دي ستاسو دپاره او د مماثلت د وجه نه چې ستاسو اعمال او افعال دا د هغې خلکو په شان شوي دي په کوم باندې چې بیا عذاب راغلی و نو تاسو باندې هم عذاب به راځي او یقینا تیر شوي دي. د دیو نه مخکې المسولات د عذاب عبرتناک مثالونه د عذاب عبرتناک مثالونه و ان ربک لذو مغفرة للناس او یقینا ستا رب مغفرت والا دی د خلکو لپاره علا ظلمهم باوجود د ظلم د دیو و ان ربک و بیشک ستا رب لشدید العقاب ډیر سخت عذاب والا دی. و یقول الذین کفروا وایي هغه کسان چې کافران دي لولا انزل علیه آية من ربه ولی نرا نازلیږي په ده باندې یو نښه یعنی علامه د رب د طرفنا انما انت منذر. الله پیغمبر ته فرمایي دا دی وایي که نه لیکن ته داسې نه یې انما انت منذر ته نښو راوړو والا دی ته یېرونکی یې نو ته یېروه. ولکل قوم هاد او د هر قوم دپاره یو هدایت کوونکی شته دی یعنی پیغمبر ورته راځي چې د الله طرف ته راوبلي یا ورته یو داعی راځي چې حق طرف ته رابلي. الله یعلم ما تحمل کل انثى الله ډېر ښه پوهیږي ما تحمل دا ما موصوله دلته را روان درې ځایونه دي دا درې واړه ما تحمل کل انثى وما تغیظ الارحام وما تزداد ټولو کې ما موصوله دی ما موصوله دی. الله پوهیږي په هر هغه څه باندې تحملو چې حمل حمل اوچتوي کل انثى هر ماده کل انثى هر ماده دې ته مراد دا دی چې د میندو په رحمونو کې د بچي اندامونه د میندو په رحمونو کې دننه د بچي اندامونه د هغه قوتونه قابلیتونه د هغه صلاحیتونه د هغه استعدادونه دا چې څومره جوړیږي او په دې کې څه زیاتې کیږي دا برای راست د الله په نگرانۍ کې دی دا برای راست د الله په نگرانۍ کې دی. او دلته دې خبرونه دا خلک الله متنبه کوي د دې خبرې په ذریعه باندې په دې وجه باندې متنبه کوي په څه باندې چې تاسو دې څه پاندېر نګرۍ کې نه اوسېږئ چوپټ راجا حکومت کې شعر یې څه شعر یې ناپرسان نه دی اندېر نګري نه ده بلکې ستاسو واسطه د هغه ذات سره ده چې د مور په رحم کې هم چې جوړېدی نو هغه درنه خبر و نو اوس به څنګه الله ستاسو نه خبر نه وي او تاسو به کارونه کوئ او اعمال به کوئ هر صورت د الله ته پته ده. او بیا بله خبره پکې دا ده چې ستاسو په دې ټولو حرکتونو باندې نظر لري ستاسو د قسمتونو فیصلې د ډېر لوی ټیټ عدل سره الله تبارک وتعالی کوي دا ټول هر څه چې د دې کوي که نه نو په ځمکه او اسمانونو کې داسې طاقت نشته د هغه په فیصلو سره انداز شي او د هغه فیصلې بدل کړي. نو خیر هم په دې کې ده چې دې څه حکم کوي هغه منئ. ما تحمل كل انثى چې څه باری هر یو ماده زنانه وما تغیظ الارحام او هغه څه چې رحمونه سکړاویږي رحمونه سکړاویږي مطلب راغونډیږي وما تزداد او هغه چې رحمونه زیاتیږي نو چې کله حمل ټهراو شي نو غټیږي او چې کله حمل تلرې شي بیا کمیږي سکړاویږي. وکل شیء عنده بمقدار او دا هر شی د پاره یا هر شی دا هغه سره په یو اندازه باندې دی دا د بچو پیدا کېدل دا ټول نظام چې چلیږي دا هر شی په یو اندازه دی. عالم الغیب والشهاده عالم دی په غیب باندې او په ښکاره او الکبیر المتعال چې کبیر دی لوی دی ذات د هغه متعال اوچت دی شان د هغه سواء منکم دا هغه د پاره برابر دی دا هغه په علم کې دا
تاسره برابر دي من کوم ستاسو نه من هغه څوک اثر القول چې پټي پټي خبرې کوي او من جهر به او څوک په زور خبرې کوي څوک په زور خبرې کوي او من هو مستخف بالليل او څوک چې پټ رواني د شپې یعنی پټ دې څه چې بوتوارن مستترن پټ دې د شپې وصارب بالنهار او کلاو پلار باندې روان دي د ورځې پر رڼا کې نو د ورځې پر رڼا کې څوک روان دي او د شپې په تک تور تیار کې روان دي دوړ او ته یو شان دي یو شان دي له معقبات من بين يديه د دې لپاره معقبات دي معقبات مطلب جماعتونه د پرشتو دي چې هغه د ګرانی کوونکي دي هغه څه کوونکي دي نگرانی کون کی دیمین بین یدیه دا دن مخ کی ومن خلفه او دا دن رستا دا دن رستا دا دن مخ کی و دا دن رستا جی سم رسدی ملائک نگرانی کی او ملائک حفاظت کی حفظوت ویلے کی گی کنا چاہوی حفاظت کون کی دی ومن خلفه او دا دن مخ کی و دا دن رستا یحفظونه من امر اللہ حفاظت کی دد اللہ په حکم باندې ان ای بی امر اللہ ان اللہ لا یغیر ما بقوم بیشک اللہ نه بدلی اغس اغه حالت چې په یو قوم باندې کړی حتا یغیر ما بانفسهم ان یو قوم ته سور کړی دی عافیت ور کړی دی نعمتونه ور کړی دی الله نه بدلی دا ګوره دا الله تبارک وتعالى د نعمت او د نقمت یو قانون بیانې دلته یو ضابطه بیانې الله تعالی خوشاله ورکړی دی کنه نعمتونه ورکړی د دنیا او د آخرت د دواړو نه یخلی درنه د دنیا سره مال او دولت درکړی دی جیدار درکړی دی زمکی درکړی دی او کورونه او ډیر خوشاله دي ګاډی لارې موټر سره دی کنه دا الله د نبی ته ناری الله ته ساجت نشته نه ستاره والی بل دی ورکی خلک وی کنه دا مارکیټ روانو ډیر کامیاب چې دا بل جوړ شو د بټا بیٹ گیا دغه سړي کاروبار ښه روان و که نه چای خرڅو په دې قصه خانه کې دی خو د چی مارکیټ دی نن چې ته لاړ شي یو دوکان ته به ډېر سیر شي هلکه د چای ښه دی وایي د چای ښه دی نو کال پس ته بیا راشي دغه دوکان ورته درک نه وي پتر ده که نه سراج الدین وایي پتر سبا ته بل مشهور دی خلک به دا هر یو خپل خپل قسمت دی نو هغه لی ورکوي داسې خبره هم ده چې در چا خپل قسمت دی لیکن دې ټولو لی ورکولی شي لیکن دوی څه وکړي دی چې مشهور شي که نه او سودا ډېره شوه سودا ډېره شوه اوس اوس خیانت شروع کړي چلول شروع کړي نو بیرته د دی خو پوهېږي نه کمیده شروع شي نو دی داسې تباه کېږي چې بیا د ده یو ګاګ به هم نه راځي په زیره دي که د خپل دغه معیار ساتلی وی دغه معیار نو خلک خو په معیار پسې ځي که نه تا چېرته د خوراک شی مشهور شي که نو پلار ځي کې ښه شی پخېږي کباب ښه جوړېږي ټکې ښه جوړېږي یا بل شی وریجې ښه پخې نو دی چې دا ښه شروع شروع شي که ناخره کې په غوښه کې به زورانې شروع کړی چرګان به غلط کړي خراب کړي وي کباب جوړېږي نو هغه به بل شی نه وي دا سره دا ولې هسه شی وایي مشهور شو شهرت په کار ورو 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 بیا شروع شي بیا غورځي نو دی وایي که نه یاره چې الله تعالی راباندې رحم کړه خو بیرته رانه واخېستو نو بیرته رانه واخېستو الله را چاره نه اخلي چاره څه ورکي که نه د دې هغه ته حاجت نشته دی که ته زر کاله هم ژوندی که نه او دا کباب جوړی وخرڅي او دا ټیک ټیک جوړی نو الله یې درنه بالکل نه دغه خلک به راځي واخلي بیا درنه لیکن چې کله ته ورانې شروع کړي که نه بیا درنه اخلي بیا درنه اخلي نو حتی یغیروا ما بانفسهم چې دوی تر بدلولو د دوی په خپله اغه نعمتونه چې دیو په ذات باندې الله تبارک وتعالى کړی یادار چې الله چاته ښه حالت ورکړی دی ګوره په ملک کې ښه حالت دی آبادی ده باران په وخت باندې کیږي فصلونه په وخت رازرغونیږي میوې برابر دي هر څه ټیک ټاک دي د الله شکر په کار دی که نه الله عبادت په کار دی دی وایي نه بس که یم خو زه یم هم چومن دیګرې نیست هم چومن دیګرې نیست وایي چې دته ووایه چې هم چوتو ډنګرې نیست ستا پر شان بل څاروی ډوشته دی ده
نو چې دا شکل دی وکړم بغاوت وکي تکبر وکي او ناشکری شروع کی نو بیا الله تبارک تعالی بدلی وإذا أراد الله بقوم سوءا أو كلت أوار الله دیو قوم مبارک سوء اند عذاب فیصله وکي فلا مرد له نشتره واپس کون کی هغه لپاره یعنی لا راد له وما لهم من دونه من وال او نشته دیو لپاره د الله نه سوا هیڅ څوک والی حابی او مددگار دا چې کم خلق به دی غلط فهمی کی کنه چې د قیامت ورځ به چل کیږي کم پیر فقیر کم تیر شوی را روان کم بزرگ براشی او زمونږ شفاعت به وکي یو پرشتری سے زورا اور اشترے زمین کا مدد باغو کی دس رے ددید پر بیا نظرانی نیازونا اور رشوتونا پیش کی کنا تاس و بچ کی نمشی بچ کو لے نمشی بچ کو لے هو الذی ذا اللہ غزات یوریکم البرقہ چی خیتا ستا برق بجلی خوف و طمع یرا او طمع یعنی یرم پکی دا ذریعہ دا یرم دا او تمام پکی دا وینشئ السحاب الثقال او چتی وريزي درني وريزي وچتي ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته او رعد فرشتج دغه رعد ولک تسبيح بياني دا رعد دا گرد چمک چکم راضی کنه دیته ویل کیږي نو رعد د فرشتي आवाज د دغه تسبيحات دي د وريزي د شړلو د پاره چې کما غي استعمالي ويسبح الرعد بحمده او رعد تسبیح بیانی دا اللہ دا حمد سرا دا اللہ دا حمد سرا دا اللہ دا صفت و رسنا سرا والملائکت و طول پرشتی من خیپتی ہی داغ دا یرنا دا دی رعد مبارک دا جدا پرشتا دا ملک دے او دا وریز داغ شڑی پا دی بری معمور دے چی سج سکی وریز بیائی دا یوزی نبل زیتا نو دا چکلا گڑزا خیجی دا داغه پرشتي आवाज دے داغه ملک आवाज دے چې دا ورې دل کیږي ويسبح الرعد بحمده والملائكه تولي پرشتي تسبيح بيانې من خيفته داغه د يرنا ويرسل الصواعق ولا لقيتن درونا فيصيب بها نورسي دغه تندرونا منغه چاته يشاو چې خوخي وهم يجادلون في الله او دیو جگڑ کی دا اللہ پبارکی و هو شدید المحال او دا اللہ سدے شدید المحال دے محال معنی تدبیر دیر سخت دے پا تدبیر کولو کی یعنی دا آغا چال و دا آغا تدبیر دیر سخت دے لہو دعوت الحق ترجمہ ہو کی لہو دعوت الحق دا اللہ عبادت حق دے لہو دعوت الحق یو ترجمہ دام دا دا اللہ عبادت حق دے یا آغا طرف تا بلنا رشتیا دا آغا طرف تا سوک را بلی کنا تو دا رشتیا را بلی یا دا دا لہو دعوت الحق آغا دعا گانے چا آغا رشتی نی یو ٹک دی نتیجہ پی مرتب کی گی او قبلی گی نو هغه دعا ده چې د الله نه وغوښتی شي هغه دعا ده چې د الله نه وغوښتی شي د بل چا نه وغوښتی شي نو هغه نه قبلیږي د الله نه غوښتی شوې دعاګانې قبلیږي والذین یدعون من دونه او هغه خلک چې د الله نه سوا نور خلک رابلي لا یستجیبون لهم بشیء نو هغوی لا یستجیبون لهم بشیء نشي قبلولی د دو دعاګانې بشیء نشی قبلولے دے دیو دا پارا بیشئین سا شے دیو چاہ آگا نا دعاگانے واری کرنا نو آگوی خود دعاگانے قبلولے نشی نو چاہ دعاگانے نشی قبلولے نو اسی بیزائے لگئے کرنا داغی بارک اللہ فرمائی دا دی مثال سرے چاہ اللہ رسیوا نور خلق را بلی الا کباسط و کفیہ الى الماء مگر پشان دا اگد کون کی دا خپل ورغوی دا خپل چون دای ورغت کړه د سشت او بوته د وبو چې دا ده یا د وبو نیر بهږي لختې ده وګدي دندې لاسې زه دې زه لري ده لاس ورغت کړه ده وبو راشي سوې وته وبو راشي ماته لاس تر پروزې چې زه مسکمه نو الا کباسط کفه الى الماء
ليبلغ فاه چې لاس ورغت کی چې خلیته وبرا ورسی بده طریقه باندې و ما هو ببالغه او نشر رسید دغه به دی دد لاس ته دد لاس ته نشر رسید و ما دعاء الكافرين او ندا ندا عبادت د کافرانو د کافرانو عبادت دی وی کی سش د سش کی د بوتانو کی ګره و ما دعاء الكافرين او ندا عبادت د کافرانو اصنامهم د خپل بوتانو د کافران چې د خپل بوتانو کوم عبادت کی دا د دې مگر فی زلال مگر دا بی اثر ده زای ده ولله يسجد من في السماوات والارض وخاص ده الله ده پر سجده کی هغه څوک چې په اسمانونو کې دی او په ځمکه کې دی یعنی هغه ده پر تابعدار دی یستسلم وینقاد ويخضع طوعا وكرها خوخه یو کنه خوخه دا غي ده پر یو ترتیب مقرر ده په خپل ټول بندگی کوي وزلالهم بالغدو والآصال او ده دیو سورم سجده کی ده ساره او ده مخامه قلت ورته هو من رب السماوات والارض سوق ده رب ده اسمانونو ده زمکی قل الله وته هو چ الله ده قلت ورته هو افتخستم من دونه اولیاء آیا نو تاسو جوړ کړی ده الله نه سوا نور اولیاء ده دی باوجود چې قرارم ده توحید کړی ده او بیا نور اولیاء جوړ کړی دي لا یملکون لانفسهم نفعا ولا ضرا اختیار نه لري هغه د خپل ځانونو د پاره د خپل ځانونو د پاره د نفع او نه ضرر قل تو ورته وایا هل یستوی الاعمى والبصير آیا ړوند او بینا برابر دي یعنی مراد سره کافر او مؤمن برابر دي چرته ام هل تستوی الظلمات والنور او آیا برابر دي تیرې ورونه ام جعلوا لله شركاء یا دا چې دوی ګرځولې د الله لپاره شریکان خلقو ک خلقه داغه پشان تخلیقی کړی داغه پشان تخلیقی کړی فتشابه الخلق عليهم نو مشتبه شوی د تخلیق په دیو باندې یعنی دیو باندې تخلیق مشتبه شوی دی ځکه دم پیدا کړی دی هغه یې پیدا کړی دی چې نشته بل چا څه پیدا کړی ولله خالق كل شيء تدته وایا الله خالق ده هر شی ده وهو الواحد القهار او الله واحد ده قهار ده انزل من السماء ماء فسالت اوديه بقدرها دي ايت باندې دا چې کوم ايت ته کنه ايت نمبر 17 دا یو ايت ده پورا ډېر لوی سبق ده پکې لوی سبق ده پکې مؤمن د خپل ایمان نه پس د ایمان دراوړو نه پس د الله رضا دین په خدمت کې لګیا دی ستړي تیری خدمت کوي مهنت کوي منډه ترړه وهي منډه ترړه وهي کنه د دې الله تبارک وتعالی یو مثال ورکړی دی د مؤمنانو او د مثال مطلب دا دی چې تکلیفونه او مشکلات خو راځي او د دې دین د غلبې د پاره چې کوم جدوجهد تکې نو په اور کې به کې سوزیده راتلی شي د انبیاو واقعاتو کې راغلي کنه په اور کې سوزولی دی ابراهیم علیه السلام همدغه شان چې څومره تکلیفونه په تاریخ کې راغلي دي نو بیا به هم راځي دا د دې دین خاصه لازمه ده چ مشکلات برازی تکلیفونه برازی مصیبتونه برازی مصیبتونه برازی لیکن تب استقامت اختیار ہے تب استقامت اختیار ہے په هر خبره باندې استقامت اختیار اول په هر خبره باندې دین استقامت اختیار اول او د مشکلات او د مصیبتونو په وخت کې صبر کول او ټینګ پاتې کېدل دا اصل کې اصل کمال دی اصل کمال دی او چې کله سو د دین وزي کنه د الله دې مثالونه ورکړي دي زرګر کاله جوړی نو سونه ولیکي او په دې وخت کې چل کیږي سونه چې ولیکي کنه نو ور باندې ولیکي کنه تاسو زرګر سره کېنه کنه په دې باندې یو خیره راشي دا خیره لازم ملزم دی راضی وي به نو ته کوې چې دیسې سونه په کار ده چې دا خیره پې نه راځي نو چې خیره پې نه راځي کنه نو ولیکي به هم بیا نه کنه نو څه شی نه جوړیږي سشیتی نه جوړیږي جوړیږي به داغ نه چې هغه ولیکیږي او چې ولیکیږي خیرې به پرې راځي دې سره دا صفا شي او بیا څه چل وشي
یو قالب قسمه کې خو دې شو دغه یو زبردست کالج جوړیږي کالج جوړیږي او دا لک سات دا چې کوم خیره راغې کله خیره به سوده د پاس لري راغلې سړی وی چې سونه خو دېشته دا ټول خیره ده زبد دته ویل زبد اوچت زګ ته ویل کیږي نه دلته خیره زګ راغلې ده په سونه باندې او وس پنه چې لوهار ویل کی کنه نو هغه په کیسه کوي ورته بلکی په بټای کې ورواچی او سره هغه یا پکې وته لګیدل یا په خواب وته سره دا کار د کړه چې دا بنې دیوال ده تر ته کښې بیلچه نه دي جوړ کړي ته مرګې په اینګر باندې ته نه یې خبره ده څنګه کړه چا چا جوړ کړي دي ګوره جوړ شوي دي که نه دا خلک ښکاري زمیندار زمیندار ښکاري نو دا چې څوک جوړوي که نه اوسپنه د کی دلته ولیکئ په دې اوسپنه باندې د پاسه یو زګ راشي یو زګ راشي او ړمبې مثال الله د اوبو ورکړی دی اوبه روانې دي سیلاب راغی باران وشو نو د باران اوبه چې روانې نو سیلاب هم روان دی لیکن په سیلاب د پاسه زګ دی په سیلاب د پاسه څه شی دی زګ دی پې او دا زګ داسې ښکاري چې همدغه زګ دی نور څه نشته زګ دی او نور څه نشته اوبه نشته بس زګ زګ دی ټول اوبه یې پټې کړي دي لیکن لږ ساعت پس څه چل کېږي د اوبو دا زګ داسې وچېږي ته به چې دا وچېږي او غورځېږي یو طرف ته ختمېږي او د سونې هغه خیرې هغه هم یو زګ غوندې دی د پاسه راغلی والوځي دغه کوي که نه چې لږ دی اور دغه ته بل کړی دی اور بل کړی بل کړی زګ ټول ختم شو دې خواته صحیح صفا اوبه پاتې شوې په خپل ځای هغلته سودا پاتې شوه او دې بل ځای کې څه پاتې شو اوسپنه صحیح پاتې شوه او زګ ما خیرې میرې لاړه ووتل دا الله مثال بیرګې د څه د حق او د باطل چې حق څنګه دی حق صفا سوتره څیز دی لیکن د باطل خیرې پرې راشي زګ پرې د باطل راشي چې دا زګ راشي نو د بهر نه به ته وایې چې هغه اوبه خو نشته پکې دا خو ټول زګ دی نو اوبه نشته لیکن لږ ساعت پس زګ الوتی دی اوبه موجود دي په خپل ځای دي بالکل په خپل ځای هېڅ فرق نه دی راغلی او سونه په خپل ځای پاتې ده مقه سونه ده خیرې ته لرې شوی دی او څه اوسپنه هم په خپل ځای پاتې ده خیرې میرې زنګونه لرې شو صحیح اوسپنه پاتې شوه دا د حق او د باطل مثال څه دی دا داسې مثال دی چې اسلام د الله دین دی لیکن د دې چې کوم دشمنان دي که نه د اسلام دشمنان په مختلف موقعو کې هغوی یو غلبه حاصله کړي کله یهود غالب شي کله نسوارا غالب شي څه دې د اسلام اړو امکان نشته دین ختم شو بس دین ختم شو لاړ یو زګ راشي او دا په مختلف موقعو کې دا زګ راغلی دی د القدس په ښار باندې چې کوم د صلیبیانو قبضه کړی وو څه دې کړی وو دا د مسلمانانو بچي دي وو وجلي وو د دې سرونو باندې به لوبې کولې سر دې کټ کړي وو برز وړد کړي وو باربیکیو نایټ چې خلک نن سبا مناوي که نه دا دغه شه د دې یادګار څه کې دا د هغې یادګار دی دا یې د ځوړند کړي وو په دې باندې لوبې کولې نخرې کولې خندا یې کوله پورې یو زګ وو که نه د اسلام نوم به واغستی شي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زمانه وه په مکه کې دننه چې کوم زګ د مشرکانو برو که نه د باطل چا ویلي وو چې دا زګ به ختم شو اسلام به غالب شي اسلام به غالب شي مدینې ته د هجرت وړمبنې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې روان دی که نه په لاره کې سوراقه راورسېد که نه سلو خان لیکن د دې لاره باندې چې څوک روان دی که نه هغه ته یقین دی که نه دا به غالب کېږي دا به غالب کېږي هغه ته سوراقه څنګه دا سلو خان دې خوښ دی که نه کسرا چې کوم بګړی دی شاهي هغه دې خوښ دی چاره ته میلاو شي لیکن په ظاهره خو زګ دی که نه زګ پروت دی هېڅ نه ښکاري هېڅ نه ښکاري لیکن یو وخت راغی که نه مسلمان موجود دی اسلام موجود دی چې څوک لرې کېده که نه تباه کېده تباه شوي دي بس ختم شوي دي نور هر څه دین اسلام مکمل موجود دی خپل آب و تاب کې مکمل لکه څنګه صفا اوبه پاتې شوې
سو نه پاتې شوه اوس په نه پاتې شوه دا یو مثال دلته بیان کړی دی انزل من السماء دا واحد او قهار ذات دی که نه دغې واحد او قهار نازلې کړي د اسمان نه اوبه باران فصالت اودیتون نو روانې شوې اودیتون وادی روانې شوې بې قدرې ها په خپله اندازه باندې په خپله لویې وړې ټولې ډکې روانې دي فاحتمل السیل نو د سیلاب بار کو د سیلاب اوچت کو زبدن زګ رابین اوچت د پاسه مې زګ روان دی ومما او د هغه څه نه یوقدون علیه فتنارې چې دوی سرکۍ په اور کې یعنی ګرمۍ یې سرکۍ په اور کې ابتغاء حلیت د کالو جوړولو دپاره د کالې د سونې نه خلک جوړوي او متاع یا نور سامان دپاره یې نه هغه د اوسپنې نه جوړېږي زبد مثله د دې اوبو په شان ځک په هغې باندې هم د پاسه راشي او خیره ورته راشي کذلک یضرب الله الحق والباطل دقرنګ الله حق او باطل بیانوي دقرنګ الله حق او باطل بیانوي باطل به داسې وچل کودو کې لږ سات لیکن بیا به نه وي بیا به غوزېږي مرمیا فاما الزبد نو هر چې زګ دی په مثال باندې خو پوه شوې که نه هر چې زګ دی فیذهب جفاء نو ځي به څه چې ختمیږي به جفاء وچ شوی جفاء غورځولی شوی مرمیا دا څه دی یعنی دا به څه وغورځولی شي کله چې وغورځولی شي نو کله دا کټوی خوټ کیږي که نه او زګ پرې راځي او زګ غورځوي هغه زګ غورځوي نو دې باره کې ویل کیږي جفاءت القدرو نو څه رمت بزبدها رمت بزبدها هغه خپل چې کومه د پاسه پې هغه زبد راغلی هغه کوچ راغلی و هغه زګ وغورځو نو دا ویل کیږي نو جفاء یعنی فیذهب جفاء نو ځي غورځولی شوی دا کټوی به خو وغورځوي دا زګ نو دا زګ لرې شي و اما ما ینفع الناس او کوم شی چې پیدا ورکوي خلکو ته فیمکثو فی الارض نو هغه په ځمکه کې پاتې وي فیمکثو فی الارض په ځمکه کې پاتې دی یعنی هغه باقی دی نه ختمیږي کذلک یضرب الله الامثال دقرنګ الله بیانوي مثالونه د څه شي د حق او د باطل للذين احسنوا لربهم الحسنى ترجمه وکي چې قبولوالی وکړو د څه شي داسې وایه که نه ترجمه نه ټیک ده داسې وایه که نه د هغې کسانو دپاره چې خبره یې ومنله د خپل رب استجابو لربهم قبولوالی کړی دی خبره یې منلی د خپل رب د رب دعوت یې قبول کړی دی دعوت د خپل رب سره قبول کړی دی نو د دوی نو اطاعت یې کړی دی بیا نو فاطواعو نو الحسن د هغې دپاره څه شی دی جنت دی والذین لم یستجیبوا له هغه خلک چې د ده خبره نه ده منلې لو ان لهم ما فی الارض جمیعا که چېرته وي د دوی دپاره هغه څه چې په ځمکه کې ډېر ټول و مثله معه د دې مردورم لفتدو به نو دوی به د هغې فدیه ورکي اولئک لهم سوء الحساب یعنی تیار به شي د هغې فدیه ورکولو ته د دې خلکو دپاره ډېر بد حساب دی بد حساب نو الله بد حساب کوي سوء الحساب راغه کنه یخیای کنه څوک خوب په خندا باندې تختی او څوک بیا په خفګان تختی او خوب خندا په بې غمۍ کېږي رحمانه هر چې تا غونې غمجن وي څه به خوب څه به خندا کړه زموږ یو ملګری وو هغه ټلیفون چا ورته چې ته ګوره ما ته ټلیفون نه کوې هغه وخت کې د کال به هم پیسې راتلې او د مس کال به هم پیسې راتلې مس کال به دې هم پیسې به درپسې راغلې اول چې دا موبایل راووته هغه ته چې کال دی که نه مس کال خو کوه که نه نو هغه د رحمت بابا په دې شعر پورې هغه جوړ کړي چې کالونه مس کالونه په بیلنس کېږي رحمانه او چې بیلنس درسره نه وي څه به کال څه به مس کال کې
دوائي ترجمه كي للذين استجابوا لربهم الحسنى آغا چا دا پارا سوال سو چه چا خبره و نمندل سوء الحساب ده چه خبره و مندل خو الحسنى جنت ده چه بي نمندل ده آغا دا پارست ده خبره و طرق را بيام نمانی او بيام خاندی نبيا بسي بيا خو سزاي کنه نو دا ديو دا پارا سوء الحساب ده دا سوء الحساب الله کی سوء الحساب الله خو پا قسط بانے پیسلہ کی کنا او دا عدل پیسلہ بکی سوء الحساب بد حساب بد حساب جی شاباش ماشاء اللہ سوء الحساب اصل کہ اللہ بد حساب نہ کی اصل خبر دار چې حساب د چا سره شروع شو کنه نو خراب شو دی خراب شو تبا شو چې حساب شروع شو نو د ګناهونو حساب شروع شو څه شی وته معاف نشي معاف نشي وته او حساب ګوه وایا دا دی ولي کړی دی دا دی ولي نه دی کړی من نوکشل فی الحساب عذب چې دا چا سره دا مناقشه شروع شوه که نه وایه دا دې ولي کړي دي او وایه دا دې ولي نه دي کړي نو دې ته به خامخا اوس عذاب ملاویږي عذاب ملاویږي دا حساب کېدل دې ته سوء الحساب ویلي دي ځکه د دې نتیجه به ښه نه راخیږي د الله نه دعا غواړي چې الله بغیر د حساب نه وبخي که حساب شروع شو که نه نو ته خپله هم چې د سهار نه شروع کړي سمرا گناہونا دی وکڑا و سمرا نیکی دی وکڑا نیکی بڑی ری لگی اللہ دا کدھا اللہ سے بندگان دی سی جداغی گناہونا نی او نیکی لیکن گناہونا بڑی ری طالبان بوچی مخب جمعات کی ناس شو طول رز دا قرآن درس تا ناس شو بیا لگ وقی را سرا نمخب طول نیکی وکڑی لاتت دا قرآن کریم ذکر لو یا نیکی دا لیکن سمرا دی غیبتونا وکڑا ب فضول خبری عیبونه دی سمره بیان کرد چوغلی دی سمره وکړه شرارتونه ورانی دی سمره وکړه نقصان دی سمره خلقو ته ورسو دا ټول دی کنه نو چې حساب نو که د دې حساب او مناقشه شروع شوه که نه نو ډېره ګران ورته پرېوځي ډېره ګران ورته پرېوځي خلک خو دا خپل ځان ډېر داسې پاک پاک بیانوي که نه زه یم دا خو چلته حساب شروع شي پته به ولګي که نه نو چې ته د خپل ځان قابلیت او نیکی او صلاحیت او تقوا ډېره ډېره بیانوې که نه لیکن دا خو بلته جانچ پړتال وشي نو بیا به پته ولګي نو د چا سره چې حساب شروع شو نو عذاب به ورکړي بیا هلاک شو ومأواهم جهنم او د ده ټیکانه دوزخ دی و بئس المهاد او ډېر دا کاره ټیکانه ده افمن یعلم انما انزل الیک من ربک الحق آیا هغه څوک چې په دې خبره باندې پوهه دی هغه څوک چې سره په دې خبره باندې پوهیږي چې دا چې کوم څه تا ته نازل شوي دي دا حق دی دا څه دي حق دی افمن یعلم آیا څوک چې په دې پوهیږي انما انزل الیک من ربک الحق چې دا څه تا ته ستا د رب د طرف نازل شوي دي حق دی نو ایمان پرې راوړي فیؤمن به ویعمل بما فیه کمن دا په شان د هغه چا دی هو اعمى چغړونده هو اعمى چغړونده اړو په خبره نه پويږي نه ني انما يتذكر اولو الالباب بشکا نصيحت اخلي عقل من خلق اولو الالباب دا اولو الالباب سوق دي عقل والا سوق دي نو دي را روان ايتونو کې د دي عقل والا تقسيم کړه دي اقسام خود لدي چې سوق سوري صفات خود لدي بلکې اقسام نه صفات خود لدي نو صفات ګورو ړمبنی صفت تاسو ګورئ که نه الله چا ته عقلمند وایي نو الله عقلمند وایي ړمبنی الذین یوفون بعهد الله هغه خلک د الله وعدې پوره کوي نو الله سره چې کومې وعدې کړي دي او کومه چې د الله په نوم د بل چا سره کړي دي د انسانانو سره کړي دي دا وعدې پوره کوي
دویم صفت ولا ينقضون الميثاق او وادی نماتی چکم وادی کڑی دی کنا میثاق اگر میثاق عہد الس دے لا الہ الا اللہ دے چکم وادی کڑی دی نو اگر نماتی میثاق کلک وادی معاہدی نماتی نو یو عام وعدہ دا او یو کلک معاہدی دی چکیگی اگر نماتی دریم صفت ثالث والذین یسولون ما امر الله به ان یوسول اگر خلق دی چ یوزکی اگر سر چ اللہ داغی دی یوزکول حکم کڑے دے اگر سر چے دے رشتی دی صلہ رحمی صلہ رحمی دلی صلہ رحمی برک مخ کی تفصیلات تیر شوی دی لیکن دا عقل من خلق دی رشتے پالی پدی کی پر عمر کی برکت رازی پدی کی رزق کی برکت رازی پر جون کی اطمینان او سکون رازی او صفت چهارم ویخشون ربهم دخل رب نیریگی او پینزم ویخافون سوء الحساب او یریگی دا بد حساب نا دغه چې مخکې تیر شو او شپغم والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم او هغه خلک چې صبر کوي د پاره د خپل رب درضا او وم صفت واقام الصلاة ومنس قائمي وانفقوا دا اتم صفت وانفقوا مما رزقناهم او خرج کی دا اغا مال لچ موت ورکڑا دے سر رو وعلانیا پتو خکار دوانا ویدرعونا دا نهم صفت دے ویدرعونا بالحسنت السیئا او دفقی پا نیکی بانی بدائی لرا چه سوکو سر بدو کی دے نیکی کی دے سکی دے نیکی کی دا نا چو سوک را سر خکی دو سر خکو ما سوک بد کی کنا بیا بزب تگوری دو سر بیا سکو ما مخکې دا عادت د چا دی دا د توتو عادت دی د سپي عادت دی که نه چې څوک ورسره ښه کوي د سپي نه خړو څوک کولی نه شي ګورئ سپی چې څنګه خیال ساتي که نه او څنګه ستا دفاع کوي داسې بل څوک نه شي کولی نو داسې دي د خلکو د بدو په جواب کې دفع کوي په نیکۍ باندې بدي او دا ګوره دا یو اصول دلته بیان کړه چ کوم ځای کې څوک قرآن کریم بل ځای ویلی دی که نه سورة حامیم السجده ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي احسن نیکي او بدی برابر نه دي بدی چې لرې کوې که نه په بدی به نه لرې کېږي دلته یو ګندګي تاسو یو ځای کې کېدی او د پاسه بله ګندګي راوړې په هغې صفا کوي دا به صفا شي پاک به شي دا نه پاکیږي دا به نور هم ګنده کیږي بلکې دا به صفا کې نو ګندګي په ګندګۍ نه صفا کیږي ګندګي په صفا اوبو صفا کیږي نو بدی چې ختمیږي بدی په بدی نه ختمیږي بدی به په نیکۍ باندې ختمیږي بدی به په نیکۍ ختمیږي اولئک لهم عقبی الدار دا نه صفتونه چې په چا کې دي دا اولوالالباب دي عقلمند دي لهم اولئک دغه خلک لهم عقب الدار د دې لپاره اخرنه کور دی انجام د اخرنه د کور دی یعنی د ثواب ټول وادر د سره د ثواب سره جنت عدن جنت جنتونه باغونه د همیشه والی دي صدا بهار جنتونه دي يدخلونها چې دیو باغ ته نه وزي ومن صلح او هغه څوک به هم نه وزي صلاح چې صالح وي من آبائهم د پلار نیکه د دیو نه و ازواجهم او د بیبیانو د دیو نه و ذریاتهم او د اولاد د دیو نه والملائکه يدخلون عليهم او پرشتې داخليږي دیو ته من کل باب د هر دروازې نه ورته وایي سلام علیکم سلام دی په تاسو په څه وجه بما صبرتم په دې وجه چې تاسو صبر کړی و په نعم عقب الدار نو ډیر ښه دی کور درست انجام عقب الدار څومره ښه دی انجام د آخرت دار نه مراد دار آخرت والذین ینقضون عهد الله اوس د دې په مخالفت کې په مقابله کې څوک دي هغه خلک دي چې وعدې ماتې من بعد میثاقه رسترك لكوالنا ويقطعون ما امر الله به ان يوصل او دیو کټکی هغه څه چې الله داغه حکم یو زیوالی کړی دی ويفسدون في الارض او فساد کوي په ځمکه کې یې ګناونه کوي اولئک لهم اللعنه ولهم سوء الدار دغه خلق د دیو لپاره لعنت دی او سره بدترین ټکانه ده الله يبسط الرزق لمن يشاء الله
کلاوی رزق وسیکی رزق د چا لپاره چې خو خشي و یقدرو کمی و فرحو بالحیات الدنیا او دا خلک خوشاله شوی دی پر ابتدی پر نزدې ژوند باندې یعنی تکبر کوي و مل حیات الدنیا فی الاخره الا متاع متاع لبا یتمتع به دا دې بس لک سامان دی تاسو د متاع قصه اوریدله جاء الكلب واخذ المتاع وفر الى الجبل نو سړی وته ودرېده وی چې دا شیخ معلوم ورغړې په متاع پسې وګرځېده ما چې څه دی نو څه سو هغه د کور کې د صفایي څه کپڑا وا دا متاع دی نو دنیا هم دغسې یو متاع دی معمولی شی دا اصل کې دنیا خو یو قیمتي شی خو دی که نه نعمتونه دي پکې رزق دی هر څه دي دا د آخرت د نعمتونو په بدل کې هسې متاع دی هیڅ شی نه دی په دې دوکه نه شي هغې له تیاري وکړه هغې له تیاري وکړه ویقول الذین کفروا او وایي کافران لولا انزل علیه آیه ولې نه را نازلېږي په ده باندې یو نښه من ربه د رب د طرف نه ته ورته ووایه بې شکه الله ګمراه کوي هغه څوک چې خوښې شي او هدایت کوي هغه چا ته چې خوښې شي الذين آمنوا هغه خلک چې ایمان یې راوړې وتطمئن قلوبهم بذکر الله او مطمئن دي زړونه د دوی په ذکر د الله باندې مطمئن دي زړونه په ذکر د الله باندې دقه دي الا بذکر الله تطمئن القلوب خبردار په ذکر د الله باندې زړونو ته اطمینان میلاویږي هغه خلک چې ایمان یې راوړ او نیک عملونه کړي دي توبا لهم ښه ژوند دی توبا طیب نه دی که نه ښه ژوند دی د دوی دپاره وحسن مآب او بهتري د ټکانه ده کذلک ارسلناک نو څنګه کذلک راغې که نه څنګه چې مونږ ته لیږلی دغه رنګ کذلک دغه رنګ مونږ ته لیږلی نو څنګه رنګ وای ټیک دی وای څنګه چې مخکې مونږ پیغمبران لیږلي وو کذلک ارسلناک هم دغه رنګ یې هم ته لیږلی فی امت په یو ډله کې په یو امت کې قد خلت من قبلها امم چې یقیناً تیر شوي دې نه مخکې نور امتونه د څه دپاره لتطلو علیهم الذی اوحینا الیک دې دپاره چې ته ولولې دیو ته هغه څه چې مونږ ورته وحی کړې ده وهم یکفرون بالرحمن او دیو انکار کوي د رحمان نه قل ته ورته ووایه هو ربی دا الله زما رب دی لا اله الا هو نشته دی بل اله مگر دغه الله دی هم په هغه باندې زه ډاډه یم و الیه متاب او هغه ته رجوع زما ده ولو ان قرآنا دیو نښه غواړي که نه الله فرمایي ګوره که دسې نښه ورته راشي که نه دسې نښه دوه ایمان نه راوړي څنګه ولو ان قرآنا سیرت به الجبال او که چرته دا قرآن داسې شي که نه چې روان کړه شي په دې باندې غرونه دا قرآن ته وښی که نه غرونه روان شي دا معجزه راشي که نه نښه او قطعت به الارض یا قرآن ته راښکاره کړي ورته ځمکه وچوي داسې ټوټې ټوټې شي ښکاره نښه ده که نه او کلم به الموتا دا قرآن ته ویسي مړو ته واورې او هغه خبرې شروع کړي او دوی ورته ګوري نو دې څه دی جواب یې څه دی لما آمنو دیو بیا هم ایمان نه راوړي دلته جواب محضوب دی چې بیا هم ایمان نه راوړي د دوی د ایمان نه راوړو دپاره د نښې حاجت نه دی دا د تیښتې بهانې غواړي بل لله الامر جميعا بلکې اختیار کلي خدا الله دی افلم یعلم خلک وایي هلکه ته لا خاطر جمع شوی نه یې یو سړی راځي که نه څه شی غواړي تاسو دپاره د چا دپاره تا دومره د هېر شو حیات الله دپاره پلار یو ځای کې رشته خوښه کړه صبر وکړه سب مه خوشحالېږه رشته چې خوښه کړه نو هغه انکار وکړه چې مونږ خو تاسو سره رشته نه شو کولی دا مسله ده دی پسې بیا ورځي جرګې پسې بیا یي نو کال نیم تیر شي بیا ورشي نو هغه ورته یره جي ستا له تسلي نه ده شوې چې زه تا سره رشته نه کوم ته لا خاطر جمع شوی نه یې اوس پورې لا ته په تمه کې دغه شان دا ټول درڅه تیر شو که نه مثال به تاسو ته چې پوه شي
چې دا دومره بیانات دوی ته وشو کنه او مؤمنان بیا هم وایي چې یاره که څه نښه راشي چې دا خلک ایمان راوړي دا لا خاطر جمع شوي نه دي دوی لا مطمئن شوي نه دي په دې باندې الذين امنوا مؤمنان یعنی صحابه الله یشاء الله لهدى الناس جميعا کله الله خوخوي دوی ټول ته هدایت کړی وي لیکن ولا يزال الذين كفروا همیشه به دا کسان چې کوم کافران دي تصویبهم چې رسیږي به دوی ته بما صنعوا د دوی د کفر په وجه بما صنعوا چې دوی څه کړي دي کنه یعنی د کفر په وجه څه به ورته رسیږي قارعه یو مصیبت آفت او تحل قریبا من دارهم یا به د دوی د کور د دوی د ملک خواته به بلکې نازلیږي حتی یأتی وعد الله تر دې چې وعده د الله راشي وعده د الله راشي یعنی وعدی د الله د مراد څه دی قیامت راشي یا فتح راشي ان الله لا يخلف الميعاد بشک الله مخالفت نه کوي د خپل وعده ولقد استهزئ برسل من قبلك دې د تسلی ده رسول الله صلی الله علیه وسلم ته او بشک خنداګان شوی په ډیرو پیغمبرانو پورې لکه څنګه چې پتا پورې خندا کیږي من قبل کستانه مخکې فاملیت للذین فاملیت نو ما مهلت ورکړی وه هغې کسانو ته چې کافرانو بیا مې ونیول په کیف کان عقاب نو وایه زما عذاب څنګه و افمن هو قائم نو اوس ګورئ آیا هغه ذات هو قائم على کل نفس چې هغه قائم دی په هر نفس باندې د قائم مطلب څه دی بما کسبت پورې تاسو لاړ شئ کنه قائم دی د هر چا په ما کسبت باندې یعنی کم ذات چې د هر چا په کمایې باندې نظر دی په کمایې څه چې دی کم عمل کوي په هغې نظر دی یعنی وجعلوا لله شرکاء یعنی دې ځای کې پخپله نو آیا هغه ذات چې هغه قائم دی په هر نفس باندې د هغه په کړو نو دا ورسره پخپله راغله کنه هغه د هغه چا په شان دی چې هغه هلاکېدونکی دی ختمېدونکی دی نه اوري نه پسه پوهېږي هغه په چل خو نشي کېدی که نه وجعلوا لله شرکا او دقسې دي والله له شریکان جوړ کړي دي قل ته ورته ووایه سموهم نومونه یې واخلئ نومونه یې واخلئ د صفات ذکر کوي څه ته صفات بیان کړه چې د بادشاهۍ حقدار پکې څوک شته دا تاسو چې کوم چا نومونه اخیستي دي ام تنبئونه بما لا يعلم في الارض یا تاسو الله ته خبر ورکوئ دا هغه څه چې په ځمکه کې هغه ته نه دی معلوم نشته که نه ځکه د الله د علم نو څه شی بهر نه دی ام بظاهر من القول یا بس پستش په ظاهري خبره باندې په سرسري خبره باندې بل زین للذین کفروا بلکې ښایسته شوی دی هغه کسانو ته چې کوم کافران دي مکرهم د هغوی مکر کذب و دروغ وصدوا عن السبیل او منع کړی شوي دي د څه نه د لارې نه د دین نه ومن یضلل الله فما له من هاد هاد یعنی هدایت کوونکی لهم عذاب فی الحیات الدنیا د دوی دپاره عذاب دی په دنیا کې هم قتل قید کول ولعذاب الاخرت اشق او د آخرت عذاب چې دی هغه ډېر زیات سخت دی وما لهم من الله من واق واق منه بچ کوونکی مثل الجنة التي وعد المتقون مثال داغ جنة تجكم دا متقيان وصر وعد الشويدة أغا سنگ ده تجري من تحتها الأنهار وكلها دائم ميوي بها ميشا ميشي وزولها سوري بها ميشي تلك عقب الذين اتقوا دا انجام دا اغي كسانو ده عاقبت دا اغي كسانو ده چه تقوى اختیار کرده ده يعني جنة وعقب الكافرين النارو ده كافرانو انجام خور ده والذين آتيناهم الكتاب او غل چې موږ ته کتاب د دین مخکې ورکړی دی یفرحون بما انزل اليك خوشالیږي په هغه سبان چې تا ته نازلیږي نه قران ومن الاحزاب من ينكر بعضه او د دې احزاب نه بعضی خلک هغه چې بعضی خبرې د دې کتاب نه مني قل ته ورته ووایا انما امرت یقینا ما ته حکم شوی دی ان اعبد الله څه ترجمه به د بندګۍ د الله ما ته حکم شوی دی ولا اشرک به او د شرک نه کولو د هغه سره الیه ادعو دی الله ته زه رابلم و الیه مآب او دی الله ته رجوع زما ده وکذلک انزلناه حکما عربیا
ام دغه رنګ نازل کړی د موږ دا حکم په عربي ژبه کې او کچتا تابعداري وکړه دیو د خواهشاتو پس د دینه چراغ ته تا علم مالک من الله من ولي حمايتي ولا واق او نه بچ کوونکه ولقد ارسلنا رسلا او یقینا لګلی موږ ډیر پیغمبران من قبل کستان مخ کې او ګرځولی موږ دا غي د پاره ازواجن بیبيانې و ذریتنا اولاد وما كان لرسول ان ياتي بايه او نشتره صحق یو پیغمبر ته چراوړي دي راتلو کې دي چراوړي دي یو نخه د خپل طرف نه الا باذن الله لكل اجل كتاب د هر اجل کتاب دي یعنی د هر زمانه د پاره یو کتاب دي او بل د هر دور د پاره یو کتاب دي یا بل معنا مولانا شبیر احمد عثماني دلته فرمایي چې هر یو وعده لیکل شوی ده هر یو وعده لیکل شوی ده يمحو الله ما يشاء ويثبت ما هو كي الله غسجو غواري وثابت باتي كي وعنده أم الكتاب أصل ده كتاب خدا غسر ده لوح محفوظ ده وإما نرينك بعض الذي نعدهم او كچرت منغ تاتا وخايو بعضي أغسج مصر وعدك ويني عذاب استاد وفاتنا مخيرا ولو او نتوفينك يا تا وفاتك ورست بيا پيرا ولو فإنما عليك البلاغ نستاس ردي سكار نشته استا فزمر سول لي تاور سول وعلينا الحساب او پم باني حساب دي او لم يروا ان ناتي الارض ننقصها من اطرافها اي دو غورينا مون رازوز مكتا ننقصها ننقص جكا مبي من اطرافها لطرفنا ليسنگ كمو زمك كمو ددي بدل زمك د كفر كمو اغسنگ دي زكي اسلام اسلامي حکومت جوړ شو کنه ریاست مدینہ نو دا موږ سکو دا خوریږي دسی زیاتی علاقه زیاتی کی کنه نو چا علاقه زیاتی کی بل تر در کو پرزمکه کمیږي د کو پرزمکه کمیږي د طرفنا غره الله يحكم او الله حکومت کوي الله فیصله کوي الله حکومت کوي لا معقب لحکمه دا دسی بادشاہ دے معقب په انګریزي کې وته په سکول دی کوي ریچ کر ری چکر هغه کس دی هغه استاد چې تا پرچا چکړه نو ماته بیا راځي ته ری چکړه دوباره وګوره څه غلطي خو مې پکې نه کړی معاقب دته وایي نو دا الله فیصله ری چک کول والا څوک نشته ری چک کول څوک لا معقب لحکمه دا هغه په فیصلو نظرثانی کول والا نشته نظرثانی کول والا نشته وهو سریع الحساب او دا تیز حساب کوونکی دی وقد مکر الذین من قبلهم او بشک مکر کړو تدبیرونه کړو هغه کسانو چې دیونه مخ کې تیر شوی دي ولله المکر جميعا نو خاص د الله د پاره دی دا مکر د مکر مراد جزا د مکر دا الله سره دا جميعا ټول د ټولو یا فلله المکر جميعا ټول ته فیصله کول چل خدا الله سره دی دا تاسو ته لګ لګی زده دي يعلم الله بيجي ما تكسب كل نفس فاغسباني چكي هر يو نفس وسيعلم الكفار او زرد چ كفار بپوشي او بپجني لمن عقب الدار چ دا چا دا پار دي عاقبت دا كور دا رستني دا آخرت انجام دا چا دا پار خده ويقول الذين كفروا لست مرسلا او دا خلق تا تا وی کافران چ تا پیغمبر نئی لست مرسلا تا پیغمبر نئی قل تا ورتا ہوا كفى بالله شهيدا بيني وبينكم كافي دي الله غواز ما استاذ پمسكي ومن وغسوك عنده علم الكتاب دا غسر علم الكتاب سره دي اغسوك دي اهل الكتاب کچ کم خلقو او غوي ایمان مراوړو او پدي پويدل